ریم اوس په فریوس سلایډز کې دی مونږ دا ګیسټرو انټستاینل ډرګز چې دی هغه مونږ ډیسکس کړه اوس مونږ په دې سلایډ کې دا کو چې پیپټیک السر ډیزیز سسس دی ان مطلب پیپټیک السر چې دی ډیزیز دا سبي ماری دا او مطلب دا ولې کېږي د سد لاس کېږي نو ګوره دا زمو سره یو بیماری ده چې دا زمو سره کم دا ایسوفیګس دی دا پدې کې زمو سره کېږي مطلب پدې کې زمو سره یو السر جوړ شي کم دا مېده چې دا پدې کې السر جوړ شي یا چې کم ډیوډنم دی په هغه کې زمو سره السر چې دی هغه جوړ شي یا کم د سٹمک د کم پارت چې دی کم چې لائننګ دی په هغه کې زمو سره چې کم السر جوړ شي دی درې ونټ چې کله مونږ کمباین کوو دی ته مونږه پیپټیک السر وایو یا مونږ ته ایسوفیګل یا چې کم دی ګیسټریک السر ورته وایو صحیح ده او چې کله زمو سره په ډیوډنم کې دا السر جوړ شي نو بیا ورته مونږه ډیوډنل السر وایو دا یا ساتیدین علاوه کم درې سیمټمز کې مونږه وګورنو برننګ پین ان د سٹمک په دې مېده کې چې دی تبې یو برننګ غونټ کې پین کېږي مطلب چې سوزي شانتي کې بدینې علاوه کوم غوړو نازیا و میټینګ به ورته دي سره سره به ویټ لاس کېږي ویټ به ځکه لاس کېږي چې حالت رده د ډرګ چې کم دی د چې کوم دا پوډ خوري دا غي ابزاربشن نه کېږي پراپرلی نو دا سره سره کېږي بیا د تا فوډ نیوټریشن دا نه ملوي غوند دي لاس به سره کېږي هغه کم د چې کم د باډي ریکوایرمنت دا نه پوره کېږي نو ځکه ویټ لاس کېږي نه مې ورته کېږي چې دا هم دغه لري ملینا چې دا هغه چې دی دا یو زموږ سره سټول چې کم دی کپرس کې دی پیشنټ ته پیپټیک السر شوی نو کړه دا مونږ لوی بول وګورو نو هغه بده شي بالکل بلیک کلر کې به وسه بلیک کلر کې به ځکه چې دا کم د میوکوس چې بده کې زموږ سره السر جوړ شوی دی او دا السر چې کم دی نو دا هغه نس کې چې زموږ سره بلډ چې دی هغه تی خارجي ګنو چې دا بلډ تی خارجي ګنو دا بیا زموږ سره الته کې زی ډیوډ نمتاو په سټول کې بار کې ګنو چې کړه دا وزینو د دغه بلډ سر چې دی سټول دا کلر بیا صحیح زموږ سره بلیک کلر کې نو په ام سی کیو اس کې دا هم راځي مطلب زموږ سره چې کم دی پپټیک السر کې چې دی یو ډیزیز چې په هغه کې زموږ سره یو دغه به کېدو چې میلینا او ته به میلینا سسس دی نو هغه ته موږ سوی مطلب دا سټول چې دا به زموږ سره بیکو بای بیکو یعنی مطلب بلیک کلر کې بای او دا یار ساتي لاس اپیټیټ چې دی مطلب خوراک وغیرہ چې باندې شي کولای ځکه چې دا غیب ځار شون کیږي نه لته کې هایډروکلوریک اسید چې کم دی په نارمل مقدار سره چې دی هغه سیکریټ کیږي نو دا خوراک چې دی مطلب لته نه کیږي یا مطلب ان روز یې راوته خوراک لته کیږي خو چې خورینو بیا ولس کیږي لته خرابېږي اوس د نن علاوه کوم غوګورو زمو سر چې کم دا پپټیک السرز دی کنه نو دا پپټیک السر چې دی اصل کې کاس کوي سم مطلب د صد لاسه دا پپټیک السر کیږي نو زمو سره چې دی ایچ پایلوري ورته مونږ وای دا زمو سره یو ګرام نیگیټیو جراسیم دی چې دا هغه د لاسه زمو سره څه کیږي پپټیک السر چې دی هغه کاس کیږي اوس کوم غوګورو دا ایچ پایلوري د کم ځګین راځي نو مونږ غوګورو ګور زمو سره چې کم دا سٹمک د میوکوس راځي کم دا لیومن دی پدې کې زمو سره دنه نارمل فلورا موجود دی او دا نارمل فلورا کار دی چې هغه زمو سره ګیسټیک کم سیکریشن چکی کی نارمل داغ خلاف کار کوي او بیریر جوړي او بلدا کار کوي چې کم جراثیم یا بکټیریا راځي د دې د هغه نه سکه پروټیکشن ورکوي خو چې کله دا زمو سره دغه د لیومن ناراشي بهر تاو د کم لائننګ چې دی په دې باندې سرفیس تراشي نو په دغه ټیم کې دې شلو کې دغه نارمل فلورا کنورت شي ایچ پایلوري تاو د زمو سره السر کاس کې چې کله دې السر کاس کې نو بیا شلو شي زمو سره په هغه ځکه زمو سره پپټیک السر چې دی هغه راسره جوړ شي یره دین علاوه کوم غو ګورو کم انسرټ شي کم دی نان سټیرایډل انټي انفلاماتوري ډرګ کم دی کپرس کې هغه وته مونږ ورکو د هغه د لاس چې یو پیشنټ چې هغه ډېر ټیم پورې مطلب ریګورلی انسرټس ګولې خوري لکه ډیسپرینګ شوی یا ډایکلوفینیک شوی دا ټول نو دا هغه د لاس هم چې زمو سر څه کیږي پپټیک السر کاس کې دي چې ځکه پپټیک السر کاس کې دي چې د دې میکانیزم سره ګوره د زمو سره دا کوز 1 انزایم چې کم دی او کوز 2 انزایم چې دی زمو سر څه کیږي پاغه باندې اکټینګ کوي هغه ټارګټ کوي چې کله هغه زمو سره ټارګټ کوي بیا زمو سر څه کیږي هغه زمو سره ریسپانسیبل ودی انفلامیشن د پاره دا هغه سر څه کیږي کم انفلامیشن پین چې کوم هغه زمو سر څه شي دا انسرټ شي دا کم کینو ټیک دا انفلامیشن فینز دا خو زمو سره کټ دا کی خو الته نارمل چې کم زمو سره بر پروستاگلاندین دا کی دو یا د میوکو سیکریشن د پیریټلسس نه هغه سره هم سکے هغه سٹاپ کین په دی وجه باندې زمو سره بیا راکی و زمو سره کوز 1 او کوز 2 سسس دین ګور کوز 1 چې کم دی دا زمو سره سره کم دا گیسټرو انټسټاینل کم ټریک چې دی کنه زمو سره پدی کی دې سره کار کوي د مینټین ساتي کم چې زمو سره دا نارمل لائننګ دی د سٹمک دا صحیح دی یا کم د انټسټاین دا دی دا زمو سره نارمل ساتي دین علاوه چې دی پروټیکشن ورکې زمو سره کم دا سٹمک چې دی پدې کې چې کم زمو سره ډایجسټیو انزایمز دی صحیح را کم ګیسټریک جوس چې تمون وای کم چې تمون هایډروکلوریک اسیدز وای ول چې دی دی له انوایرنمنت ول ور کړي کپرس کې دا زمو سره سیوا کیږي نو یا زمو سره کمی ګوندا بیا سکه نقصان دی دی زمو سره نو دې سکه دی هغه نه سیوا کیږي ته پرې دی نه کمی دی ته پرې مطلب نارمل دغه کې ساتي نو دا را دی کوز 1 انزایم چې دا د هغه کار دی زمو سره دغه انسرټ چې کړي ورون دی دا کوز 1 چې دا غن هیبټ کین چې کړي دا کوز 1 انهیبټ کین زمو سره بیا سکه کیږي پپټیک السر چې دا غزم سره کاس کولی شي
د نن علاوه کوم ګورو دا انزایم چې کوم دی زمو سره چې کوم دا کډنی دا یا چې کوم زمو سره پلیټلیټس دي د دې کوم دا فنکشن چې دی په دې کې هم انوالومنت کوي نو په ام سی کیو اس کې دا هم راځي مطلب کوزون چې دا په کم کم دا کې انوالومنت کوي یا د کم زګینه سیکریشن دا کوي او کوستو چې کوم دی نو کوم ګور دا کوستو په دویم دغه باندې کوم ګور طرف ته سوچو کوم دا یو کوزون دی کوستو نه کوستو کار سره د کوم ګور دی پرایمری زمو سره په کم ځکه کې موجوده کم ځکه چې زمو سره انفیکشن ویکنه انفیکشن سایټي په هغه ځکه دی سه یعنی مطلب پریزنت یو د کار سه دی جنریټ کوي زمو سره پروستاګلاندین چې دی کله پروستاګلاندین جنریټ کوي الته زمو سره کیږي مور میوکس زمو سره سیکریټ کیږي دغه انسټ شکل دی اوخري دغه کوستو چې دغه دی سټاپ کین چې کله کوستو سټاپ نو الته زمو سره پروستاګلاندین چې دغه نه جنریټ کیږي پروستاګلاندین نه جنریټ کیږي زمو سره کیږي الته کی چې کم گیسټرو انټسټاینل میوکوسا کم و دغه پروټیکشن بیان کیږي او په نارمل کې دی سره کار کوي چې دی الته پروستاګلاندین جنریټ کیږي دغه کوستو نو دی پروټیکشن ورکوي کم پر گیسټرو انټسټاینل دغه چې کم دی میوکوسا د هغه او دی جنریټ کی میوکوسا او دین علاوه چې کوم دین زمو سره چې پرز کې دغه یا چې انفلامیشن زمو سره په پورا باډي کې انفلامیشن یا سکی کوم دم د یا فیور راځي دم د پروستاګلاندین کار دی نو دې سکه دې نارمل دا کار کوي چې پر کې دی انسټ زو خوري نو دې هغه کوز ون سټاپ کې دغه سره دغه اکټیویټي بلاک شو دا کوز ټو هم د انسټ اسپرین ډایکلوپین دی وغیرہ سره چې سټاپ شي نو ټیک دا هغه کوم انفلامیشن چې بکی دو یا پین ریسپټر چې بدلو چې مطلب دې کې پین دې درل دا خو دې ود کی خو وسره وسره دې سکارو کې پروستاګلاندین چې دغه انهیبټ شي دغه جنریشن چې دغه سټاپ شي چې کله سٹاپ فینال تبیا دې سکے پسٹمک کې بده سکے کولې پروستاګلاندین ای 2 چې کوم یا ایجن سچ بی جی 1 بودې بزم سره میوکس سیکریشن سیوا کو چې کله به میوکس سیکریشن سیوا کړو نو زم سره بس کې کوم د میوکوسا لائننګ چې کوم لیر دې به پروټیکټ کو د چانه د هایډروکلوریک اسید نه یا چې کوم زم سره به گیسټریک اسید سیکریشن اب نارمل کېدو دې به راغې نه بچ کو نه هغه زم سره شي هغه اکټیویټی دا هغه زم سره سٹاپ شي نو دره دې دغه دې د دې نه علاوه کوم ګو ګور سیورل کم فیزیولوژیکل دغه چې چاته وشي یعنی مطلب یو پیشنټ چې هغه زم سره سره دغه کسیورل فیزیولوژیکل سټرس خبره مونږ وکړو که پرس کې زموږ سره یو پیشنټ چې هغه ته سټرس دی زموږ سره دغه سټرس د لاسه د سکی کې دغه اسر سیکریشن چې دغه سیوا کې اوس دغه سټرس د لاسه چې کله د اسر سیکریشن زموږ سره سیوا شون دته زموږ سره پپټیک السر ډیزیز کې دی شي اوس دته دغه ولي کې سایکولوژیکل چې کله د سټرس کې لاشن دلته زموږ سره اسټایل کولین دی هغه اسټایل کولین چې دغه سیکریشن وشي چې کله هغه اسټایل کولین سیکریشن وشي هغه زموږ سره راشي چرته د سټمک ته د میوکوسا لائننګ لیئر ته ولته چې کوم لیومن دی زموږ سره چې کوم دغه دی د اپریټل سیز دی کم چې ګو بلډ سیز دی دی ډایریکټلی دا غیر سره اٹیچمنټ وکړي د ایسټایل کولین او اب نارملی سره چلو کی د ایسټایل کولین د زمو سره چې دی کم گیسټریک اسید سیکریشن چې دی هایډروکلوریک اسید د غیر سیکریشن سیوا کم چې کل دا غیر سیکریشن سیوا کین زمو سره کیږي هغه سیکریشن زمو سره اب نارمل شي ولته زمو سره پروستاګلاندین ای 2 چې دا غیر انهیبټ شي ولته میوکس سیکریشن نه کیږي چې کل میوکس سیکریشن نه کیږي نو مونږ سره چې دی بیا الته کی هغه ایریا چې کم دا غ بیرر هغه ویک شي چې کل هغه بیرر ویک شي نو زمو سره کیږي الته پپټیک السر ډیزیز چې دا غ زمو سره کاشي نه علاوه زم سره یو پیشنټ چې هغه بنز والا پیشنټ دی مطلب هغه پوره سوځېدل دی داغه سره داغه سکه کې داغه امیونټی سیستم چې داغه ویک شي یعنی داغه کم داغه چې دی پروستاګلاندین چې کم دی هغه دومره ډیر ځات سیکریټ شي چې هغه بار بار انفلامیشن داغه اکټیویټی لګ سلو شي نو داغه پیشنټ هم گیسټریک پپټیک السر ډیزیز کې دی شي کم سنټر نو سیستم والے کم پیشنټ چې مطلب کم سنټر نو سیستم چې داغه کې سر ډیفیکټ کې راغلی نو داغه د لاسه کې شي کم ټراما وال چې کم پیشنټ چې سرجری وشي هغه تم کې دی شي کم سیویل میډیکل النس دی ورته هغه پیشنټ چې دی دا دغه کېدی شي ځکه وته کېدی شي چې دی په ریزلټ کې زمو سره څه کېږي الته هایډروکلوریک اسید چې دی هغه سیکریشن وشي چې کله زمو سره د هایډروکلوریک اسید اب نارمل سیکریشن سیوا شي نو هغه زمو سره څه کې چې کم زمو سره کم ډیپینس بکاو دی میوکوسا د گیسټریک اسید سیکریشن خلاف هغه زمو سره شي هغه ویک شي چې کله هغه ویک شي الته هایډروکلوریک اسید سیوا شي چې کله هغه سیوا شي نو هغه زمو سره په هغه ځکه کې السر کاز کې چې کله هغه زمو سره السر کاز کې دغه بیا مونږه سټرس السر ورته مونږ وایي صحیح دی مطلب دغه چې کم دی دا پپټیک السر ډیزیز خو دی خو زموږ سره دی ته مونږ ډیزیز وایو سټرس السر ډیزیز چې وته مونږ وایو دا زموږ سره بیا دی د لاسه کاس کې نو پم سکیوز کې دا هم راځي او دا زموږ سره ولي کاس کې پم سکیوز کې دا هم راځي کله زموږ سره کرونیک سټرس والا پیشنټ وو کنه نو پاګه کې زموږ سره سکیږي یعنی مطلب سټرس السر به پکې کېږي دا یار ساته یدي نه علاوه بل زمو سر سره کار کیږي په دې لیومن چې کم دی په سٹمک کې زمو سره یو بل دغه چې کم دی ګریلین هارمون ورته مونږ وای کم چې په هنګر هارمون ورته مونږ وای دا زمو سره پروډوس کیږي د کم زینه کم چې زمو ته انټیرو انډوکراین سیلز دي زمو سره کم چې په گیسټرو انټسټاینل ټریک کې دا دین زمو سره سیکریټ شي دا ګریلین او دا زمو سره هنګر هارمون دي نه دې کار سره چې کله مونږ یو ټیم کې مطلب وږي کې ګوندې سکیږي دې پرې بلډ تراشي په دې کې پرې بلډ کې دې چلو کې په های لیول سره چې دې سو کې ډیسپ مطلب انکریزینګ سٹارټ کې چې کله دې په بلډ
کې های لیول کې راشینو دا غنه مونږ ته پته ولګی مطلب مونږ وګی شو مطلب زمونږ غی پیټیټ چې دی هغه زمو سره سی واشین ذکر ته مونږ هنګر هارمون وای او چې کله زمو سر چې کم دی مونږ خوراک وکونو بیا دې سول کې دوباره واپس دی به ریټرننګ شي لوور دغه ته نو دې سره دغه هم افیکټ کې دی شي صحیح دا نو چې کله زمو سره وس مونږ ته ضرورت یینه الته زمو سره سکیږي چې کله د سیویرل فیزیولوژیکل سټرس ورته وشو یعنی مطلب سینې پرابلم ورته راغی نو د دې کې بس کې دا ګریلین چې کم دی هارمون دا ریلیز کی چې کله دا ریلیز کیږي د دې را سیکریشن چې زمو سره وشي د سټمک پر سیلز کې کم شي دا اپیتیلیم دی چې کله دی دا وږي نو دې زمو سره سکی دی به ټایټلی زمو سره ریګولیټ کوي زمو سره دی ریسپانسیبل دی چې اړه پاد سرکیډین چې کم ریتم دی دا هغه د پاره نو کم چې زمو سره فوډ ان ډایجیشنز کی یا چې کم نور ادر فیکٹرز دی نو دې را سکی دی هغه چې مطلب افیکټ کی نو دا د هغه میکانیزم اف اکشن نو په دې وجه باندې دا کوي دا کم دا ګیسټریک دا نه چې اسټ چې بس سیکریشن کم کیدو د باغه سکه او مینټین به ساتون چې کله دا دغه وشو نو دغه دغه چې کم دی دغه دغه هارمون سره اب نورمالي دغه دغه سٹارټ شون چې کله وستا د هنګر زور شته دی نو ته مطلب اب نورمالي هنګر ته فیل کین چې کله ته اب نورمال هنګر فیل کی دغه په نسبت بس کې زم سره هایډروکلوریک اسټ چې دغه سیکریشن به کی چې کله هایډروکلوریک اسټ سیکریشن کی د پیرټلسیس نه اب نورمالي نو الته موږ ته ضرورت نه نو الته بس کې میوک سیکریشن به کم شي چې کله میوک سیکریشن کم شون چې کم باغه بیر جوړ شو میوکوسل ابا کم شي چې کله زم سره کم شون الته کم بای کار وغه دغه لیول بم کښی پروستاګلاندین لیول بم کم شنال ته بزون سرپیکټیو السر چې کم دی هغه برا سره کاشي د دې علاوه کوم غو ګورو وس پک څنګه په کومه طریقه باندې کم دی دا انسرټ چې کم دی پرز کې دا یو کس او خوري او هغه چې دی مطلب پپټیک السر چې دا هغه مونږ ته کاس کینو ګور دا چل کې چې زمو سر کم دا انسرټس ګولې چې کم دی دا چې کله او خوري نو دې شلو کې دې زمو سر دا پروستاګلاندین 1 چې کم دی دا زمو سر خارج کېدل کنه نارملی مطلب د سره پر بخارج کېل چې دی زمو سر په میوکوسا سیکریشن چې دا هغه زمو سر سیو سی واګن چې کله دا انسرټ زو خوري نه پروستاګلاندین ان 2 چې دا هغه سټاپ شي نو دې سره چل شي یو خوري دا انفلامیشن کم شي او دویم دا کار وشي چې د دې هغه سیکریشن څه شي هغه سپریشن چې کله هغه زمو سره سپریشن نو په دغه ځای کې زمو سره کم د میوکوسا چې د دې میوکوسا د مینټین کېدو لپاره زمو سره یو بلډ فلو کېده چې کله په بلډ فلو کم کېده نو هغه زمو سره څه شي یعنی کم شي چې کله هغه زمو سره کم شي نو په دغه ځای کې زمو سره شلو شي دغه انسر شلو کې بلاک کې زمو سره کوز 1 چې کوم انزایم دی ار سره بلاک کې چې کله دا کوز 1 زمو سره بلاک کې د کوز 1 انزایم کار زمو سره سوچ هغه زمو سره پروستاګلاندین ای 2 چې هغه به سیکریشن سیوا کوي چې کله به هغه سیکریشن سیوا کوي نو هغه سٹمک میوکوسا چې هغه نه به میوکس سیکریشن به ډیر کو نه هغه به سکول پروټیکشن به ورکو د السر نو چې هغه زمو سره سٹاپ شي انسرټس بلاک کې زم سره کوز 1 د کوز 1 په نتیجه کې زم سره پروستاګلاندین ای 2 آئن هیبر چې کله هغه هیبر چې زم سره السر چې هغه زم سره کاش نو ګوره موست کامن لیکم ګو ګور تاسو وایي چې مطلب د انسرټ شي دی موست کامن چې دا غي س ډیزیز ساته کاس کینو ګور هغه زمو سره سکه ګیسټریک السر چې دا هغه زمو سره کاس کینو موست کامن لی ګیسټریک السر د سد لاسه کیږي زمو سره مطلب چې کم ډرګز خبر راشي نه هغه دا ان سیډز چې کم دی دا هغه د لاسه زمو سره کیږي د دې نه علاوه کوم ګور ګورې په دې پکچر کې کده ګوره هیلیکوبیکټر فایلوري ده کنه دیو سوچ مطلب د دې د لاسم زمو سره پپټیک السر کې دي شنو څنګه کې دي شنو ګور زمو سره چې کوم دا سٹمک لاینینګ دي په دې کې زمو سره چلو شي ماته تاسو الډی خبر وکړي چې کدا لیمون دي په دې کې دنه زمو سره نرم فلورا ده هغه زمو سره بهر تر راشي کوم دا سٹمک لاینینګ چې دي په دې باندې د غشي په دغه ځګي دې ځګي تر راشي اکسکریټ وکړي چې کل دې د غزي کې تر راشي نو الته کې زمو سره د ایچ فایلوري د غشي چې کله ایچ فایلوري وشي نو دا هغه فایلوري د لاسم مو تستور شي ګیسټراټس راته وشي چې کله زمو سره ګیسټراټ وشین دا هغه سره زمو سره چې لیکو کرونیک انفیکشن چې دا هغه زمو سره کاس کی او چې کله کرونیک انفیکشن زمو سره کاس کی نو دا هغه کرونیک انفیکشن په دغه باندې کې کی زمو سره الته هو کرونیک انفیکشن وشو نو زمو سره ګیسټراټس چې کم دی هغه زمو سره اکټیو شي چې کله ګیسټراټس زمو سره اکټیو شونه په هغه بیس کې زمو سره څه کیږي دا هغه انفیکشن د لاسه زمو سره پپټیک السر ډیزیز چې کم دی هغه زمو سره کاس شي نو دا پپټیک السر ډیزیز چې زمو سره کاس کی اوس کوم ګورو کم دا ډیوډنل السر چې کم دی زمو سره دا زمو سره سیوا دی په نسبت د ګیسټریک السر نو ګوره په ام سی کیوز کې دا هم راځي چې کله زمو سره ایچ پایلوري وشو نو په هغه کې به زمو سره کم ټایپ انفیکشن چې ډیر زیات بکیږي زمو سره نو الته به زمو سره سکیږي ډیوډنل السر چې دی هغه به زمو سره زیات کیږي په نسبت د ګیسټرایټس او چې کله مونږه انسیډز ډرګ ورکو نو د انسیډز ډرګ کې به زمو سره صحیح په هغه کې به زمو سره پپټیک السر چې دی هغه به سیوا کیږي او ډیوډنل السر چې دی هغه به زمو سره کم کیږي اوس ام سی کیوز دا لري چې کم هیلیکوبیکټر فایلوري
د هغه د لاسه زموږ سره ډیوډنل السر چې دا ډیر زیات تر ډیر کیږي او دویم دا ایم سی کیو چې مطلب انسرټ شي د هغه د لاسه زموږ سره ګیسټریک السر کیږي نو په دې وجه باندې پدې کې بل ایم سی کیو زوم دا راځي چې مونږه کتا سو خیالو کې چې کله زموږ سره ایچ پایلوري پازیټیو شي مونږه بیا سکو مونږه اکثر دا پیشنټ چې کم دی دا هغه د لوی بول ټیسټ اخلو مونږ د لوی بول ټیسټ ولې اخلو ځکه مونږه اخلو چې دا زموږ سره ډیوډنل السر شوی لري او دا ډیوډنل السر چې زموږ سره کم شي نو دا کم ایچ پایلوري چې کم دی دا هغه اماونټ چې دی په دغه ځکه ډیر زیات سی وای او هغه مونږ ته چې دی اکوریټ ریزلټ چې دی هغه شو کین په دې وجه باندې مونږ سکو دغه د ډیوډنل چې دی د بلډ په ځی باندې بیا مونږ سکو مطلب د سټول نه چې دی مونږه ټیسټ اخلو او مونږ بیا ګورو چې آی زموږ سره څومره دغه شوی دی د دې نه علاوه که مونږ وګورو دی چې مطلب کم سټر پروستاګلاندین چې دی لکه مطلب سچ چې دی پروستاګلاندین ای ټو چې کم دی یا پی جی آی ټو چې کم دی دی زموږ سره کار کوي دی انهیبیټ کوي زموږ سره کم دا ګیسټرک ایسډ چې بس سیکریشن کوي دا انهیبیټ کوي نو ما الریډي تاسو ته په دې سلایډ کې دا خبر وکړو چې مطلب زموږ سره د پروستاګلاندین ای ټو یا د پروستاګلاندین پی جی ون ټو دا هغه زموږ سره کار سره چې کله زموږ سره پروستاګلاندین چې هغه زموږ سره سیکریټ کیږي نو چې کله زموږ سره هغه ډیر زیات سیکریټ کیږي نو الته چې کم ګیسټرک ایسډ سیکریشن کیږي یو خو دی هغه سره کوي دا هغه کم سیکریشن چې کېدو هغه څه کوي مطلب سټاپ کوي مطلب لګي کمې کم شي پیریټل سیز نه بکېدو اب نارملي او د دې علاوه د څه کار کوي دا پروستاګلاندین پی جی ای 2 چې کم دی او پی جی 1 پی جی ای 2 چې کم دی مطلب دا دوه څه کار کوي د زموږ سره څه کوي دا میوکس سیکریشن سیوا کوي چې کله زموږ سره میوکس سیکریشن سیوا کوي کومه میوکوس چې کم ده په دې طریقه باندې څه کوي دا هغه حفاظت دی کنه دایم سیکوس کې راځي یاد ساتي د دې علاوه کوم ګورو دا انسرټ چې کله مونږ ورکون دي زموږ سره څه کوي دا اکټیویټي چې هغه بلاک چې کله دا اکټیویټي بلاک کوي مطلب هغه پروستاګلاندین ای ٹو چکم دے یا زمو سر چکم پی جی آئی ٹو چکم دے زمو سر دے دا بلاک چکل دے دا بلاک کینو التا زمو سر چلو شی دا غے پ نسبت زمو سر کم سٹمک کی چ بکم دا گیسٹرک سیکریشن کی دو اغا سر خوچ دے یو ہا غسے واش یو بلدا کم اغا دا غچ ہائیڈروکلورک ایسڈ چ بکیدل اغا بم زمو سر سی واش دا غے سر سٹمک کم یو کوس چ پا کے زمو سر انفیکشن یعنی مطلب خرابے نیو دا غچ دے شروع شی دین علاوہ کم گو گور دے ڈیزیز دا پار زمو سر یو ڈرگ رازی کرنٹلی ایجاد شو چا کے تم کم میزو پروسٹول وای پسائٹوٹک پنوم باندې راځي نو دا کلینیکل یوز کیږي د لپاره نه سایټو دغه چې کوم دی دا سایټوټیک چې دی میزوپروستول دا ډرګ اصل کیسه کار کوي دی ډرګ کې د نظمو سره پروستاګلاندین ای 2 جرا سره او دا پروستاګلاندین کم ای 2 چې کوم دی د نظمو سره کوي د نظمو سره سیکریشن چې دی هغه نظمو سره سیوا کوي د میوکس چې کوم دی نو چې کله د میوکس سیکریشن نظمو سره ډیر زیات سیوا شي نو په هغه وجه باندې نظمو سره کیږي دا میوکس کم دا لیر چې کوم دی یو دی خو بیرر جوړ کی مطلب دا ګیسټریک ایسټ چې کوم سیکریشن کوي دا هغه ته او دا لکه ټی سترنګ کینو ال تکي سیکریشن سیوا شنو کا پرس کې دا هایډروکلوریک ایسټ چې دی اب نارمل سیکریشن هم وکی نو دا دومره غوړ غوړ بلغم شن چې کوم دی میوکس دی سیکریټ کړي نو دا هایډروکلوریک ایسټ چې کړي دی ته ورننه وځي دا هغه افیکټ چې کوم دی هغه کم دا هغه چې کوم دی اسیډیټي هغه ورل کم کی د دې نه علاوه کوم غو ګورو نو دا سایټوټیک په برانډ نوم باندې هم راځي د دې نه علاوه دا وګورو مونږ چې دا میزو پروستول چې کوم دی سایټوټیک دی مونږ په سسه کې ورکو دی مونږ په بینان ګیسټریک یا کوم ډیوډنل السر چې په هغه کې ورکو یا چې کوم هیموریج وشي په هغه کې ورکو پپټیک السر چې دی په هغه کې ورکو یا کوم ډیوډنل السلیشن چې زمو سره وشي په هغه کې ورکو او دا هم یار ساته چې دا زمو سره ډرګ اپ چایس دی د چا لپاره ټرمینیشن اف د پریګننسی ګوره چې کله زمو سره یو فیمیل دا هغه پریګننت شوای مطلب د 1 منث وایره 2 منث یا 3 منت وا یا دا منت نه لګه کم واغه پریگننت وین مطلب دا غټ ټیسټ چې دی پازیټیو راغی او هغه دا نه غواړي چې مطلب زه پریگننت شم زما بیبی چې دی هغه دا کم کنه ډیولپ کم نو دا هغه د بچکیو د پاره څه کار کوي دا میزو پروستول ډرګ چې دا ول مونږ ورکو چې کال دی میزو پروستول ډرګ ورکې د دې کار سره دی الته میوکس سیکریشن سیوا کوي نو پدې دی الته لاړ شي دی افیکټ وکي زمو سره الته چې کم دا یوټرس ته پاغه ځګی باندې افیکټ الته کې زمو سره د میوکس سیکریشن سیوا کوي کال دی میوکس سیکریشن سیوا کوي الته هغه ماشوم چې په کمځي کې جوړیږي هغه ځګی زمو سره شي غړواله دا ډیر جت سیوا شي اغه لوشي چې کله اغزم تر لوشي سلو کی اغزګي دغه شي کولاو شو پاغه سیکریشن په وجه باندې سلو شي اغه دغه شي ډټرمینټ شي مطلب اغه بیبی چې دغه او شي بهر شي د په دې وجه باندې چې مطلب دا مونږه ډرګ اپ چایسته په پرګنسي ګروپ ایم سی کیو اس کی دا هم راځي ګوره چې اغه کم یو ډرګ دی چې اغه مونږه د پپټیک السر د پاره ورکو خو داغه سایډ افیکټ چې کم دی ساري داغه اغه چې دی مونږه په ډرګ اپ چایسته په سکی په پرګنسي کې اغه کم ډرګ دغه زم سره میزو پروستول دی نو میزو پروستول ان شاء الله روان به یو ډرګ چې بیا مونږه ډیسکس کوو په دې مونږه چې کم کم ډرګ مونږ د سسره پار ورکو یا په کم کم کنډیشنز کې ورکو داغه طریقه کار سره هو دا جست مونږه داغه کوچی مطلب دا په ایم سی کیوز کې پریویس راغلو چې مطلب زمو سره کم یو ډرګ دی چې هغه په پریګننسی کې مونږ ورکو یعنی مطلب پریګننسی ټرمینیشن پی مونږه کوو نو هغه زمو سره سره میزو پروستول دی ځکه چې د زمو سره تل څه پروستاګلاندین چې دی هغه سیوا کې چې هغه سیوا کې هغه هم یو کا سیکریشن وکي سٹمک لاینینګ چې داغه نه پروټیکشن ورکي خو الته چې کم فیمیل پریګننت دی هغه د پار بیا سره کم کس چې دی پریګننت داغه چې خپل بچي پیدا کول
واړه من داغه د پر نقصان دي نو چې کوم خزه کوم فیمیل چې د اغزم سره پرګننه نه پایک موږ سره ډیر احتیاط وکاو یا دین علاوه کوم ګور دې سایډ افیکټ زم سره دې بزم سره دوا ډیزی تا کاس کې سایډ افیکټ یا به هایپر مینوریا کاس کې یا به ډیس مینوریا کاس کنه پم سی کیو چې دا مرز چې د میزو پروستول سایډ افیکټ سره چې دا موږ لا ګیسټریک السر د پر ورکونه یو هایپر مینوریا دی یو ډیس مینوریا دی فیمیل کې ان مطلب هایپر او ډیس مینوریا دی تو چې مطلب کوم ګور مطلب کم چې فیمیل دی هغه ته کم مینس چې راځي هر 28 ڈیز بعد دو ته یو نارمل دغه راځي مینسز ورته کېږي دا مینسز اصل کې دی د پارازي ګور چې په کم فیمیل باندې مینسز راتلل نو دا د دوه پارا یو دغه دی د الله تعالی طرف یو گیفت چې مطلب کم فیمیل باندې مینسز راتلل 28 ڈیز نارمل ول نو مطلب دا چې د خپل بچی پیدا کول شي مطلب دا د خپل بچو جوړېدو لپاره الیجیبل ده د ته مونږ وایو مینسز ورته وایو نو کله چې زمون سره په مینسز کې پین راځي نو مطلب دا مینسز کې چې کم دا پین راځي په 28 ڈیز کې دا خو زمون سره یا یو ورځ یا دوه ورځې خو چې کله دا یو دوه ورځې زمون سره سیوا شي ډیر شي نو بیا دې ته مونږ ډیس مینوریا ورته وایو مطلب دا بیا دا فیمیل چې دی دا نشي برداشت کولی مطلب د هغې هغه پین چې کوم دی هغه څه شي د غیر معمول دغه نه سیوا شي زموږ سره نو بیا دغه کېږي یا دین علاوه چې کوم دی سپاټنګ ورته مونږ وایي سپاټنګ هم دا ډیزیز چې دی د میزوپروسټول کاس کول شي سپاټنګ دی ته وایي چې مطلب مینسز خو شوي دی فیمیل 28 ډیز د پوره شوي مینسز نه کېږي خو چې کله دی را میزوپروسټول وخوري اسې لایټ غونتې کې ویجینل بلیډنګ ته کېږي کم دغه چې دی مطلب داسې نه لږ غونتې کې شانتې چې دی مطلب د ویجین نه بلیډنګ شانتې کوي بلډ شانتې کې راشي نو لکه دا مینسز یي نه خو لکه مطلب داسې لایټ ویجینل بلیډنګ شانتې کې وشي سپاټنګ ورته مونږ وایو دا د دې سره سایډ افیکټ دی میزوپروسټول دې نه علاوه هایپر مینوریا چې دی هغه کاس کولی شي نو هایپر مینوریا دا مونږ ته مینورجیا وایو چې کله پرس کې مونږ میزوپروسټول ورکو نو هغه دومره ډیر زیات چې دی هغه میوکس سیکریشن سټارټ کې زموږ سره چې دا هغه په نسبت زموږ سره څه کیږي هغه کم مینسټرل فلو چې کوم هغه زموږ سره سیوا شي مطلب هغه د 90 ایم ایل نه زموږ سره نور هم سیوا شي دته مونږ هایپر مینوریا ورته چې کله دا زموږ سره سیوا شي نو دا هم نقصان دی یا زموږ سره چې دی په دې پراخ کې به د هایپر مینوریا په دغه کې زموږ سره هایپو مینوریا هم راځي نو هایپو مینوریا دی ته وایي چې په دې کې زموږ سره کم دا مینسټرل کم فلو چې به زموږ سره کې دا ډیکریز شي زموږ سره مطلب د 30 ایم ایل نه پر سایکل چې زموږ سره کم 30 ایم ایل کې دا غې نه زموږ سره شي لیس دین شي زموږ سره نو دته مونږ هایپو مینوریا وایي وځ زموږ سره دا مینسز ولې راځي نو ګوره مینسز زموږ سره ځکه راځي چې کم زموږ سره کم دا ماهواری دی د ماهواری په درمیان کې زموږ سره کم اگې چې وته مونږ وایي هغه زموږ سره پرټیلایز نشي چې کله هغه زموږ سره پرټیلایز نشي خو په دې نیت باندې چې دا به کله پرټیلایز کړي چې کله هغه پرټیلایز نشي زموږ سره نو چې کم زموږ سره دا یوټیراین د زموږ سره په دې یوټیراین کې چې کم زموږ سره دا لاینینګ دی دغه لاینینګ چې دا زموږ سره مات شي چې کله دا لاینینګ زموږ سره مات شي د دې نه زموږ سره چې هغه بلډ چې دی سیکریشن چې دی شروع شي یا اکثر باندې مسی چې مطلب د هارمون ابنارمیلټیز راشي دا هغه د لاسوم چې دی دا مینس چې دی هغه بار بار دا کیږي لکه باندې مسی فیمیل چې راغو مینس چې دی په 28 ډیز کې دوه درې پیری کیږي دا دغه د لاسه کیږي یا مطلب سړی پرنٹ ٹائپ ڈرگ چې دی او خورین دا هغه د لاسوم څخه کیږي دا بلډ چې دی بلیډینګ سٹارټ کیږي لسن چې موږ میزوپروسټول ورکو نو کپرس کې او فیمیل دا هغه مینس نه کینو کته دا میزوپروسټول ورکو دا هغه څخه کیږي بلډ ولا سٹارټ کوي یا دین علاوه کوم فیمیل چې هغه خپل بیبي نه غواړي چې مطلب زمو پرګننت نشم نو کته ول دا میزوپروسټول ورکو دا هغه څخه کار کوي دا بلډ چې دی هغه سیکریټ کوي نو دا اصل کې موږ د چې دی دا پپټیک السر په باره کې خبره کوي خدای میزو پروسټول ډرګ چې دا ایم سی کیوز راځي نو په دې وجه باندې موږ دا لګا ډیپلی ډیسکس کوو دین علاوه که مونږ وګورو کوم دا ټریټمنټ چې کوم کوو د پپټیک السر د پاره نو مونږ چې کوم ټریټمنټ کوو یا مونږ کوم ډرګز ورکوم دا هغه کار سي هغه څه کار کوي نو ولي خودي دا کار کوي چې کوم مونږ ټریټمنټ دی پپټیک السر کوو نو پېږي سکی ایریډیکیشن کیږي زموږ سره د ایچ پایلوري چې کوم د هغه د انفیکشن مطلب یو خدای چې ایریډیکیشن کوي یو خدای ایچ پایلوري چې کوم دا څه کوي دا هغه ایریډیکیشن وکي بهر ته وباسي اوټ کوي یو ځدین علاوه څه کوي کوم د انفیکشن چې شوی دا څه کوي ختمي د دین علاوه ریډیوس سیکریشن ګیسټریک اسید ادین علاوه چې کوم مونږ دا ډرګ ورکوم دا څه کوي ریډیوس کوي چې کوم دا ګیسټریک اسید سیکریشن بکې دو اب نارملی دا چې دی دا کی ډیکریز کی دا چا په مدد سره کم دا پروټون پم انهیبیټر چې کم پی پی آی چې وته موږ ویل کوم مطلب ایسومیپرازول شو اومیپرازول شو پینټاپرازول شو سیمیټیدین ریټیدین پومیټیدین چې کم دی یا کم نور چې کم زم سر دی کنه ایچ 2 ریسپټر انټاګونیست چې کم دی ما چې څنګه تاسو ویز سیمیټیدین پومیټیدین ریټیدین چې کم دی دا ایچ 2 ریسپټر انټاګونیست دی را سره او پروټون پم انهیبیټر چې کم دی نو پی پی آی نو چې دا ډرګز کم موږ ورکو یو خله دې سر چل کی دا موږ د چا لپاره ورکو د پپټیک السر د ټریټمنټ لپاره نو دی ایچ پایلوری ریډیکیشن وکي ایچ پایلوری ختم کی دا غن انفیکشن ختم کی دین علاوه کم گیسٹرک اسید سیکریشن چې بکم کې روزمو سره پا میوکوسا کی یا پا کم پیریټل سیل چې دی پاغي کی دا غي سیکریشن چې دی هغه ریډوس کی او وسره چې کم زمو سره پا پیریټل سیل کې د نظم سره کم گوبلټ سیل ول دا غي سیکریشن سیوا کی کل دا غي سیکریشن سیوا کی نو دا زمو سره کې ګرامیو کس لیر چې کم دی هغه مور چې کم دی اکټیو شي مطلب سیکریشن ډیر کی او هغه یو بیرر غونټ کې جوړ کړي دی اسید سیکریشن خلاف نو هغه بیا دا اسید سیکریشن چې دی خپل ځان ته نه پریچ هغه دی خراب کی
دین علاوہ دیسا کئی پرووائڈ کئی یعنی مطلب پا دویم طریقہ کم گو دا ایجنٹ کم دی کمنگ وګورو نو د زمو سره کار کوي زمو سره کم دا گیسٹرک میوکوسا چې په دې کې دی او سیکریشن چې کم دی دا سیوا کې او کل چې دا زمو سره سیوا کې نو دې سره کیږي مطلب پروټیکشن چې دی میوکوسا چې کم دی دا غلیر کیږي لکه څنګه چې ماته ستمه زو پروستول یاد کو یا مونږه سکرل پیټ یاد کول دا زمو سره کار کوي دې زمو سره چې دی پروټیکشن ورکوي کم دا گیسٹرک میوکوسا چې کم دا د میوکوسا لچانه چې دی ډیمیج نشي او یعنی مطلب کم دا گیسٹرک اسید سیکریشن شوی چې دی خراب نه کې ډیمیج نه کې داغ نه بچ ساتی او اسڈ سیکریشن چې دی هغه ولا سیوا کوي وس زمو سر چې کم دی کومنګ وګورو سکرل پیټ چې کم دی اوس د سکرل پیټ چې دی سکار دی نو سکرل پیټ چې دی زمو سر یو انټرنل کوټینګ ور کوي مطلب انټرنل کوټینګ دی ته چې کم دا سٹمک چې کم دی کم دا میوکوس چې دینه چاپیر شي او دی یو بیر رغونت کې جوړ کې او لیر شانت چاپیر کې نو کپرس کې نکي زمو سر ګیسټر سیکریشن کې گیا زمو سر هایډروکلوریک اسڈ سیکریشن کې ګوندې سل کې کاغه را هم شنو خودي کدا ګیس هایډروکلوریک اسڈ دی دا میوکوسا سوري کوي مطلب السر پکې جوړي خودي وتا جوړي نہ پری مطلب دی ول انٹرنل کوٹنگ ور کڑے او کور شانتی کیتی چڑاو کڑے دین علاوہ کم گو گورو کم دا گیسٹرک ایسڈ چی کم دی گیسٹرک ایسڈ چی کم دی دا دین پار چی کم گو اینٹا ایسڈز ور کو نو دے سکار کئی دے دا کار کئی چی دے سکار کئی دے دا کم دا گیسٹرک ایسڈ چی دے سکے نیوٹرلائز کی چکل دی دا گیسٹرک ایسڈ چی کم دی نیوٹرلائز کی دا گے سر سکی کی زم سو دا گیسٹرک ایسڈ چی کم سو سیکریشن شو دے چی کم ایڈورس دا کئی مطلب نقصان ور کئی دی میوکوسا دے اگا سٹاپ کی چکل اگا سٹاپ کی زم سر میوکوسا چی دا اگا پروٹیکٹ چی د میوکوسا کم دا لیر چې دا غره ریپلوټ یا دین علاوه کوم غو سکلر فیر چې کم دی پدی کې زمو سره کم الومینیم سکروز چې تم مو دا یو کمپلیکس دا ور کوي پروټیکشن ور کوي کم دا ډیونل یا کم میوکوسا لیر چې دا غل سکه یي پروټیکشن ور کوي یا دین علاوه کم زمو سره چې ریپلکس اسوپیگایټس زمو سره وشي یا پپټیک یا ډیونل السر زمو سره وشي کم بینن کرونیک گیسټرایټس وشي پاغه کې مونږ ور کوو دا زمو سره دا مونږ سکرل پیټ ور کوو او دین علاوه چې کم دی کم پروپایلکس چې کم زمو سره کم سټریس السر کې پیشنٹ دی هغه ته کرونیک السر کرونیک سٹریس دی ورته مونږ ته پته لګي چې دا تبوسه کیږي مطلب سٹریس السر بوته کیږي دا غیر پروپایلکس د پاره دا غیر ټریټمنټ د پاره چې مونږ مطلب د تا سٹریس السر شوی نه مونږ ور پروپایلکس ټریټمنټ کو یعنی دا غیر مخ کی مخ ول مونږ ټریټمنټ کو چې دا سٹریس السر کاز نه مونږ ول دا سکرل پیټ ور کوو دا زموږ سره دی یعنی مطلب ډرګ اپ چایس ته پم سی کوز کرازی یاد ساته دین لاو کوم گو ګورو اریټیبل باو ډیسارډر چې دی پاره کی مونږ دا ور کوو او دا مونږ اورلی مونږ ور کوو هر شپږ غنټه بعد مونږ ور کول شو دا مونږ 1 ګرام چې دی 1 ګرام پورې ورکاو 500 ایم جی پورې شو او دا زمو سره په 60 ایم ایل کې هم زمو سره دا کی راځي یا په 500 ایم جی کې یا په 1 ګرام کې زمو سره راځي دا مونږه هر شپږ غنټه بعد چې اورل ورکاو شو دا سکرل پیټ چې دی دا زمو سره چې ډرګ اپ چایس ته په پروپایلکس کم سټریک السر چې کیږي په هغه کې دا زمو سره سره یعنی مطلب دا امپورټ دا کوي خبر کوي وس زمو سر چکم ڈرگز دی مطلب د پپټیک السر د پاره یا کم گیسټرو انټیسټاینل ریپلکس ډیس آرډر چکم دی د هغه د پاره چې مونږ کم ڈرگز استعمالو هغه کم دی نو ګوره پاغه کې ولنه انټای اسیډز دی نو ماته استه وی چې انټای اسیډ څه کار کوي انټای اسیډ چې دی د زمو سر څه کوي کم دا اسیډیټی چې کم دا زمو سر څه کوي نیوټرلایز کوي دا غي نیوټرلایزیشن کوي نو چې هغه کله نیوټرل کینو زمو سر څه کوي دا غي سره د سٹمک کم راغه چې کم دی هغه میوکوسا سیکریشن چې دی هغه هم انکریز شي او بل نه لاو چې کم دی د اسیډ سیکریشن چې دی کم کیږي نورمال هغه کم کی او وسره یو بیرر غونټی کی دغه جوړ کی یو کوټینګ لیر شانت کی نو هغه هایډروکلوریک اسید کا پرس کی دا سٹمک لیر خرابای نو هغه دی خرابې ته نه بریدي دویم زمو سره میوکوسل پروټیکټیو ایجنټ سین مطلب میوکوسل پروټیکټیو ایجنټ دا دی لکه هغه زمو سره سکی کم د میوکوسا کم میوکوزا چې کم دا کم چې دین کم دا لیر چا پیره شوی دی د دې پروټیکشن ور لګای یو دا پروټیکشن کوي یو دین علاوه کم پدی کی زمو سره کم پریټلرسز دا غن چې زمو سره میوکوس سیکریشن کیږي هغه سیوا کوي دین علاوه کم پروستاګلاندین ای چې ټو چې زمو سره سیکریشن بکاو دا غي سره هیلپ کوي او د دین علاوه پدی کی دن زمو سره ګوبلټ سیلز دی چې هغه ریسپانسیبل دی چې دا بهر نه کم بکټیریا جراثیم راځي دا غي خلاف کای او یا زمو سره دا لیر چې کم دی هغه مضبوطه یو یا دا غیره پاره یو بیر ر جوړی دی اسټر سیکریشن د پاره په چې موږ پریوس سلایډ کې دی هغه کی کار کوي په هغه کې زمو سره کم دی میوکوسل کم پروټیکټیو ایجنټ چې کم دی پای کې موږ یو ډرګ ویلو سایټوټیک چې کم دی موږ چې کم ویلو کنه میزو پروستول شو هغه وسه کار کوي مطلب پروستاګلاندین انهیبیشن مې کوي یا کم سکرل پیټ چې دا زمو سره دا میوکوسل پروټیکټیو ایجنټ تیر سره دا پم سیکوس کرازی یار ساتي
او د دې علاوه کوم پروټان پم انهیبیټر چې کوم دی پی پی آی چې کوم غوي پروټان پم انهیبیټر لکه مونږ چې وی چې زمو سره الته هایډروجن آینز دی او بیا چې کوم دی کلورین دی زمو سره نو دې څه کار کوي دی هغه هایډروجن او کوم دا کلورین چې کوم دی دی ریلیز کېدو ته نه پریږدي کله زمو سره هایډروجن آینز او کلورین نه ریلیز کیږي زمو سره چې کله هایډروجن او کلورین زمو سره نه ریلیز کیږي د لیومن نه بهر نو زمو سره بس کیږي دا غي ایکسچینجینګ باندې کیږي کله دا غي ایکسچینج نه کیږي نو زمو سره با الته کوم ایچ سی ایل چې دا غ باندې جوړیږي چې ایچ سی ایل زمو سره نه جوړیږي دا غي فارمیشن سٹاپ شي نو زمو سره بس کیږي الته پپټیک السر چې کوم دی دا غي بلاګي بس کیږي مطلب هغه ریکور هم شي او خبي مطلب هیلپ فل بي بل زمو سره ایچ ٹو ریسپٹر اینٹاگونسٹ چې نګوره هغه ډرګ چې کله مونږ ورکو هغه زمو سره کې کم زمو سره الته کې آل ډیما تاسو دا خبره کړو چې زمو سره الته کې هسټامین دی هسټامین ریسپٹرز دی او هغه سره کې هغه ریسپٹر کار سره چې هغه زمو سره اب نارمل هسټامین ریلیز کوي چې کله زمو سره اب نارمل هسټامین ریلیز کیږي نو دا هغه د لاسه مونږ ته پپټیک السر هم کیږي چې دین علاوه زمونږه مېدی کې چې دی هغه ترخی وبرات لیشي گیسټرو انټسټاینل ریپلیکس ډیسارډر اسوپیگایټس راته گیسټرایټس راته کیږي شي نو چې کله چې مونږ ایچ ٹو ریسپٹر اینٹاگونسٹ ورکو نو دی الاټ شي هغه ریسپٹر چې کم دی د هسټامین دی پاغه ریسپٹر پوری ون خلی او زمو سره داغه کما استامین کم فنکشن چي دي اغه فنکشن تنه پری دي نو پاغه کی زمو سره سیمیتیدین رینیتیدین پومیتیدین دا ڈرگز پکې زمو سره سړي دا ایچ 2 ریسپٹر انټاگونیست تر سره دایا ساته دین علاوه پروستاګلاندینز چې کم دي پروستاګلاندین ڈرگز مونږ ورکول کسان چې ماته اوستا میزوپروستول یاد کو اغه سره کار کوي دی لاړ شي په هغه پروستاګلاندین کم ریسپٹر چې دی پاغه پوری بانډینګ وکړي کل دی پاغه پوری بانډینګ وکړي کسه د وجه د لاسه اغه پروستاګلاندین ای 2 چې دا انهیبل شي نو چلو کې هغه سیکریشن دا غي سٹارټ کړي مطلب هغه اکټیو کې چې کله هغه اکټیو کړي زموږ سره تل کې میوکس سیکریشن سیوا شو کله چې میوکس سیکریشن سیوا شي نو زموږ سره کې کوم میوکوس الیر چې دا غي لپاره پروټیکشن ورکړي دویم چې کوم دی پدې کې مونږه انټي مایکروبیل ډرګز ورکو یعنی مطلب انټي بایوټکس انټي مایکروبیل ډرګز مونږ ورکو یعنی مطلب کم چې دغه دي زموږ سره چې د ایچ پایلوري ایریډیکیشن زموږ سره کله کپر کې او چاته چې دی او کسته ایچ پایلوري شي وي زموږ سره کنه دا ایچ پایلوري د ایریډیکیشن د لپاره ایچ پایلوري د ختمېدو لپاره مونږ سکو انټي مایکروبیل ډرګز ورکوي مطلب دا هم په پپټیک السر کې یعنی مطلب یا په گیسټر انټسټاینل ریپلیکس ډیسارډر کې خکار کوي څنګه چې یو کس ایچ پایلوري وشي مونږ ورسره کوم مونږ ولا نیزم ایسومی پرازول ورکوم مونږ ته چې دا به تاسو خوري د 20 ورځو لپاره او وسره مونږ چې دی ایموکسل ګولې ورکو وسره چې کلیرترومایسین ورکو په کلیرټیک ایکسل په نوم باندې اوس مونږ دا کلیرټیک ایکسل کلیرترومایسین چې دی او یا چې کوم دی دا ایموکسلین دا مونږ ولې ورکو دا زموږ سره دا انټي بایوټیک زموږ سره دا چې مونږ له ورکو دې زموږ سره کوي دې یعنی مطلب یو بیکټیروسایډل اکټیویټی شو کې چې کله بیکټیروسایډل اکټیویټی شو کې نو الته ایچ پایلوري چې دا کم چې زموږ سره په دې سٹمک کې دا هغه ایچ پایلوري کې دنه چې کم زموږ سره دا سیلز دی کم چې هغه پروټینز دي کم چې هغه دا کوي نو هغه پروټین او هغه سیلز چې کم سیلوال جوړې دوه هغه په دا کې دی انټریکشن وکي هغه چې دی هغه سٹاپ کې چې هغه سٹاپ کې هغه ته پروټین نه ملګین دا هغه باندې هغه ختم شي او هغه ایچ پایلوري چې دا هغه ایریډیکیټ شي مطلب او شي بهر ته وځي د دین لاوه کوم غوګورو ډرګ ویچ نیوټرلایز د اسید نو وس هغه زمو سره هغه ډرګ چې کوم غو ورکوي لکه مطلب انټا اسید د انټا اسید څه کار دی ما تاسو ته الډی دا خبرو کوچ دی زمو سره څه کوي کوم دا اسیډیټی چې کوم دا اب نارمل چې کوم اسیډیټی شوی د پستم کې دی څه کوي نیوټرلایز کوي دی وس وای چې هغه ډرګ یی مطلب دا انټا اسید چې دی څه کار کوي یی مطلب ا دې څه کوي نیوټرلایز کوي زمو سره څه اسید چې کوم دی هغه نو ګوره دی وای چې کوم غا پرس کې وګورو هغه ډرګ چې هغه مونږ ورکو چې هغه زمو سره کوم دا اسیډیټی دا زمو سره نیوټرلایز کوي نو هغه ته مونږ سوي انټا اسیډز ورته وي دا یاد ساتي په ام سی کیوز کې راځي وس چې کله مونږه انټا اسیډز ورکو د کیمیکل سټلو کې هغه اسیډ چې کوم دی هغه نیوټرلایز کی چې کله هغه نیوټرلایز کی پر سٹمک کې پر مېده کې دنه نو کوم چې اسیډیټی زمو سره شي دا هغه اسیډیټی دا هغه زمو سره شي مطلب کم شي او دا ټول چې سمره انټا اسیډ دا زمو سره په بیس پامز کې دی زمو سره په بیس پام کې مطلب لکه زمو سره چې کنده مونږ وګورو کاربونیټ چې دی یا هایډروکسایډ شولو یا که مونږ وګورو په کمبینیشن کې مونږ الومینیم سره وګورو میگنیشیم شول یا کیلشیم شول کنه دا کاربونیټ هایډروکسایډ وغیرہ شول دا ټول زمو سر سری دا زمو سره انټا اسیډ دي زمو سره او د دې کار سره دی چې کله مونږ ورکو دی هلته سٹمک ته لاړ شي په سٹمک کې چې کم دنه زمو سره کم دا هایډروجن آینز ول چې دا غې د لاسه به زمو سره کېدل اسیډیټی به زمو سره کاس کېدل ول چې هایډروجن آینز زمو سره رال ابال تر سیل سره یوځي کیږي او بیا زمو سره ایچ سی ایل سیکریټ کوي چې ایچ سی ایل سیکریټ کیږي هلته به زمو اسیډیټی سیوا کیږي چې کله اسیډیټی سیوا کیږي نو زموږ سره بس کیږي ایچ سی ایل انکریز ول کنه البته زموږ سره سٹمک السر سیوا کیږي نو دا ډرګ لاړ شي دا کاربونیټ هایډروکسایډ شو یا کیلشیم شو میگنیشیم شو یا الومینیم شو لکه څنګه چې مونږ وايي اکثر چا مېده خراب هم ولا پي ولا ورکم پي ولا مونږ ولا پي کې میگنیشیم دي یا مونږ چې یو شربت ولا ورکو په دغه پنوم باندې راځي کنه لکه د مېده شربتونه چې دوه راځي زموږ سره هغه ولا مونږ ورکو نو هغه زموږ سره څه کار کوي
دا شری دا کیدا چکم اسیڈیٹی دا اغه زمو سره چکل انکریز کی زمو سره اغه سکی یعنی مطلب اغه کم کی نو زمو سره نارمل سکی دا نارمل زمو سره دا کیدا پستمک کی زمو سره ہائیڈروجن آئنز ول اغه ہائیڈروجن آئن بس کول اغه زمو سره دا سیل سره یوز شول اغه بی ایچ سی ایل دا کول چی سیل زمو سره جوړ شو اغه زمو سره انکریز کو اسیڈیٹی چکل بی انسیڈیٹی زمو سره جوړ شو نو دی بشل کو دی بدا غزگی بائنڈنگ شروع کو چکل بی بائنڈنگ شروع کو نو زمو سره بشل کیرو ال تب زمو سره اغه پی ایچ کمو اپا پاور اف ہائیڈروجن اب د نارمل زمو سره سیوا شو چې کله موږ دا انټایټس زور کو نو د لار شي هغه ہائیڈروجن آئن چې کوم دی هغه سٹاپ کې کله هغه سٹاپ کې زمو سره ال تک کیږي سی ایل سره نه جوړیږي سی ایل سره نه یوځي کیږي نو ال تک زمو سره ایچ سی ایل نه جوړیږي چې ال تک زمو سره ایچ سی ایل نه جوړیږي نو ال تک زمو سره سکیږي اسیډیټی چې دا هغه نه انکریز کیږي نو دا د هغه میکانیزم اپ ایکشن په دې طریقه باندې سکی چې دی هغه نارمل چې کوم اسیډیټی و د سٹمک په کوم میوکوز په لائننګ کې هغه دی سکی هغه دی نارمل ته کنورټ کیږي د دینه علاوه کوم غوورو زمو سره چکم دا انټا اسیډز دی کدا زمو سره چې دی زمو سره کله ریاکشن وکړي کدا دی چې غوړې غوړ دا انټا اسیډز دی زمو سره صحیح دا دینه انټا اسیډ چې دا زمو سره کله چې دی ریاکشن وکړي زمو سره د هایډروکلوریک اسیډ سره دی په ریزلټ کې موږ له سالټ او واټر راکې صحیح دا چې کله سالټ او واټر راکې نو موږ بیا لاندې وګورو زمو سره کېږي الومینیم هایډروکسایډ چې کوم دی دی زمو سره شلو کې دا الومینیم هایډروکسایډ چې کوم دی دے درے سرچل شی ایچ سی ایل چی دے آغا سر ریکشن وکی چی کلا سر ایچ سی ایل ریکشن وکی داغے پر ریزلٹ کی مونگلا الومینیم کلورائیڈ را لرا کیا چی کلا الومینیم کلورائیڈ مونگلا را کی داغے سر سرچل شی پا کمبینیشن کی زمو سر چی کم دے واٹر چی داغے ریلیزنگ وشی زمو سر دار دی آغا میکینزم دے د دې نه علاوه کوم غوورو زمو سره کوم دا کیلشم کاربونیټ چې کوم دی د کیلشم کاربونیټ سره چې کوم کله ال ایچ سی ایل زمو سره ریاکشن وکي دا غ ریاکشن پر رزلټ کې زمو سره کیلشم کلورائیډ سره جوړ شي چې کله کیلشم کلورائیډ جوړ شي دا غ سره سره زمو سره جوړ شي واټر او کاربن ډای اکسایډ چې دا غ سره خارج شي دا د غ دینه کیلشم کاربونیټ چې کوم دی دا چې کوم میکانیزم کوي دا غ وس کوم غ دغه ته وګورو د ایڈورس سایډ افیکټ ته وګورو وګورو ایڈورس سایډ افیکټ چې کوم دی دا یاد ساتئ دا پم سیکوز کی راځي چې کپرز کې زمو سره یو ټیبلیټ دی یا یو انجکشن دی چې هغه زمو سره جوړ دی یا په پیکینګ کې راغلی د الومینیم نه صحیح ده الومینیم پیک کړي یا په الومینیم کنټینر کړي نو همیشه د پاره باغ زمو سره سکے کانسټیپیشن برا سره کاز کوي ان مطلب د الومینیم پیک یا د الومینیم کنټینر چې کم دی کنټین زمو سره یو دغه دی د پریپریشن شوی دی د الومینیم په پیک کړي نو دی به زمو سره کاز کوي کانسټیپیشن او کپرز کې زمو سره د میگنیشیم په پیک کیو او دا مونږ ورکاو د پیپټیک السر لپاره دا غي سایډ افیکټ به زمو سره یی مطلب دا غي ایڈورس افیکټ به زمو سره سی هغه به زمو سره ډای ری دا یاد ساتي دا پم سی کیوز کی راځي ایم سی کیوز نمبر 1 سره الومینیم پیک کی چو هغه به کاس کوي کانسټیپیشن دا یې سره ایڈورس افیکټ دی کپ میگنیشیم پیک کیو هغه به زمو سره کاس کوي سی ډایریا دا یاد ساتي صحیح ده وس کومنګ وګورو په دې روان ډبل سلایډ چې کوم دی میکانیزم اف اکشن چې کوم دی د انټا اسیډ چې کوم دی وس دا انټا اسیډ چې دی داغه میکانیزم اف اکشن سره نو ګوره کله چې مونږه انټا اسیډ چې مونږه ورکو نو دا څنګه خپل اثر کوي ګوره زموږ سره چې کوم دا ګیسټریک اسیډز دي زموږ سره کنه په دې کوم دا ګیسټریک اسیډ زموږ سره دی چې کوي دی هغه نیوټرلایز کوي چې کله دی هغه نیوټرلایز کوي زموږ سره کوم چې پرې میوکوسا کې زموږ سره کوم دا ګیسټریک اسیډ دی چې کله دی نیوټرلایز کوي ځل ته زموږ سره کوم دا سیکریشن به کېدو اب نارملی دا ګیسټریک اسیډ چانه د پیریټرسین نه دی هغه څه کې دی هغه انهیبټ کیږي کله دی هغه انهیبټ کی نو دی سره سره شو کې دی میوکوسا لیر چې کوم دی هغه پروټیکشن سٹارټ کی ته دین علاوه کوم غوورو انډیکیشن چې کوم دی یوز چې کوم دی د انټا اسیډ زمو سره سره نو ګوره کله چې زمو سره انډایجیشن وشي مطلب د چا بد هضمي وغیرہ شي پاغي کوم انټا اسیډز ورکو صحیح ده د دین علاوه چې کوم دی ریفلکس اسوپیگایټس چې کوم شي پاغي کې د مونږ ورکو د انټا اسیډ شو دین علاوه کم لکه کانټرست دی چې سو خوري دغه هغه دوباره بیا دی خوري بال بار راځي پاغي کې د مونږ ورکو یا دین علاوه کم د لاینینګ چې کم دی زمو سره د میوکوسا په دې کې زمو سره سین انفلامیشن شوی دی یا سا سوزیدل وغیرہ اکثر بعد کس وې را زما د مې د سوزید سی ور شانتي کوي او تکلیف را باندې او دړلې را باندې په دې کې د مونږ ورکو د دین علاوه کوم ګورو باندې مې د سی کس هغه زما پر مې د کې ور بلیږي کنه نو دا هغه د لاس بیا په د باندې سی په ډړه باندې ساډو به شانتي راځي پاغي کې هم د مونږ ورکو دین علاوه د سره پپټیک ال چې دی پاغي کې دا مونږ ورکو یی مطلب دا پکې خپل کار کوي بهترین کار کوي دین علاوه کوم غوورو زمو سره میوکوسل کم دا پروټیکټیو ایجنټس چې کم دي زمو سره پاغي کې زمو سره وس کم کم ډګ نه مونږ غوورو غوورو زمو سره چې کم دی یو دا کوي مطلب یو فزیکلی بیرر چې کم دی هغه پرووایډ کوي زمو سره چې هغه کې مونږه ډرګ زیاده مونږه سکرل فیټ چې کم دی پالسینیک پنوم باندې راځي یا وته مونږه بسمت
سب سلسلیٹ اور تمنگ وای چی دا زمون سر سری دا بم سر پم کوسل پروٹیکٹیو ایجنٹس کی راضی وس دا زمون سر یو ایکٹیویٹی شو کای چاغه تمنگ سائٹو پروٹیکٹیو کمپاؤنڈز ور تمنگ وای دا دے تمنگ سائٹو پروٹیکٹیو کمپاؤنڈ ور تمنگ وای پم سی کیوز کی دا ہم راضی چی مطلب میوکوسل پروٹیکٹیو ایجنٹس چی دے اگے تمنگ سائٹو پروٹیکٹیو کمپاؤنڈ وای نو یس مون وتاینو مون سائٹو پروٹیکٹیو کمپاؤنڈ کم ڈرگز تو ای دا مونگا دے بسمت سب سلسلیٹ چکم دی یا کم سکرل پیٹ چکم دی پالسینک نوم چکم راجی دے تمنگ چ دے دغه وایو دا سائٹو پروٹیکٹیو کمپاؤنڈ وتاو اصل کی اس دے کار سره دے دغه کار کای چکم زمو سره کم دا سٹمک سیل دی زمو سره کم چ دا زمو سره کم میوکوسا وا کم دا میوکوسا کم دا لائننگ چیرے پدی کی چکم نو سره کم دا سٹمک سیلز دی دے سکے دے دہاغ پروٹیکشن والا ورکے دین علاوہ دے دے بل دا کار کئی چکم دا میوکوزا میوکوزا را دے دہاغ پروٹیکشن ورکے یعنی مطلب دا دے میکینزم دار چھ دہاغ سکے حفاظت والا ورکے دا سن سنگ والا حفاظت ورکے چھ پر میوکوزا کی سا انجریز رازی نو دے دہاغ انجریز نہ بچ کے یعنی مطلب کپرس کی زمسرا سدا ایسڈ سیکریشن اب نارمل کی گیا زمسرا نور سا جراثیم یا سا بیکٹیریا وائرس رازی او دا میوکوزا لیر خرابی نو دے ڈرگ چھ کلمن ورکو نو دے سن کئی دے آغا میوکوزا کم لیر چھ دے اگر سکے یعنی پروٹیکشن ولا ورکای او دین علاوہ کم چھ دے یو بل یو کار ہم کہ یو مطلب بیر یو قسم لدا بیر رغونت کی کار کئی کم دا ایسڈ چھ رازی دے دا سکے دے دا خرابی نو دا و تراشی پمنس کو تودری گیو بیر ورتا جوړ کین دا ایسڈ بیا پدی باندی دغه نشی لا کولے او چھ کل دے دا سٹاپ شین دا ایسڈ دے رازی بیا نو چھ کل دے دا ایسڈ نہ رازی نو ال تک السر نہ جوړی کی چھ ال تک السر نہ جوړی ونل تک انفلامیشن چھ دے دا گد لا سبچ کم اگ انفلامیشنز کی دو نا غس شی ریڈوشن یو کس تے اگ تا پپٹک السر شوی دے نو چھ کل مونگا دا ڈرگز ور کون دے لاڑ شی اغا کم دا کم جی کی دا السر شوی دے پاغ زگی پوری ون خلی او اغا زگی او بیر جوړ کی لک مطلب نور چھ کم ایسڈ رازی دا ہا گنے پروٹیکشن شروع کی چھ کل دا گنے پروٹیکشن شروع کی او دیم دی دا کار کی چھ کم اگ ایسڈ سیکریشن شو پ کم زگی کی پر میوکوسا کی اگ کم خراب کڈو ڈیمیج کڈو دا گ دل سب اگ انفلامیشن کی نو اگ انفلامیشن سے کی اگ دے ریڈیوس کی او دین علاوہ چھ کم دا ہیلنگ پروسس کی گی نیچرلی کم کنا دا سٹمک دا پ کم زگی دا السر شین دے پاگی کی ہم ہیلپ چھ دے اگ شروع کی مطلب ہیلپ اور کی دین علاوہ کم گو گور دا سر سکرل پیٹ چی کم دے زمو سر پا کیرا پیٹ پا نمبانی یا پا سل کریٹ پا نمبانی ہم رازی دا ہم یاد ساتھ ای دا زمو سر اصل کی ڈائی سکر آج دی زمو سر او دا زمو سر یو سائٹو پروٹیکٹیو ایفیکٹ چی دے آگا شو کئی دا یاد ساتھ ای چی دے دا میوکوسا چی دے دا آگے حفاظت کئی دا دینا علاوہ چی کم دے کم گو گور دے یو حفاظتی یو جلز ور تمون وای پروٹیکٹیو جل چی و تمون وای دے آگا ہم چی دے سیکریٹ کئی و چی کرا دے آگا سیکریٹ کن چی پا کم زگی زمو سر السر جوڑ شوی دے پا آگا السر پورسی ون خلی پوری مطلب آگا خلی چی سوی وای شیڈ اون تی کیشی چکل دی پاغازی پوری شیڈ شینو دیس چلو کی یو اغاله چوی وای وای لا پلان کای دوای نووس کلا وای سم پری مایده میټا کور شو دغه شانتی یو ټکور غون تی کول ور کی او شیڈ جوړ کی پر سٹمک کم دا میوکس چری اغه پوری او کم دا اسید چبا او یا کم نور کم کانټنٹ چبا تل چکم دا میوکس چبا خرابو نو دی د هغه نسو کی مطلب پروټیکشن ول شروع کی او هغه دا سٹمک چری چلو کی دا کانټنٹ نس کی دغه کی پروټیکټ کی دا چا بازار باندې دی شیډز بازار باندې دین علاوہ کمنگ گور دا میوکوسل پروٹیکٹیو ایجنسی کم دی پدی کی زمو سره څنګه ماته استوی بسمت سب سلسلیٹ چې کم دی زمو سره دی اصل کی مونگا پس کی ورکو دی زیات تر افیکټیو دی پپپټیک السر کی او یا چې کم زمو سره ک دا پپپټیک السر زو شو داغه کما غ هیلینګ کی زمو سره نو دی پاغه کی سره افیکټیو دی پم سی کیوز کی دا راځي یاد ساتي او دی میوکوسل کم پروٹیکٹیو ایجنٹ چھ دی تمنگا بسمت کمپاؤنڈ ورتا ہم وین دا یاد ساتي پم سی کیوز کی راځي وس اصل کی دی کار دا ہم دی زمو سره کار کی دی یو بیکٹیریوسایڈل ایکٹیویٹی ہم شو کا یعنی مطلب دے چلو کی پدی وجہ باندې چې د مونږه زیات تر چې د بسمت سب سلسلیټ چې کوم دی د مونږ په پپټیک السر کې زیات تر زکه ورکو چې د یو بیکټیریوسایډل اکټیویټی شو کوي مطلب بیکټیریوسایډل در چې مطلب د څنګه چې مونږه هغه انټي بایوټیکس ویل ول چې مطلب هغه بیکټیریا انټي بایوټیکس به مونږ یو ډرګ ورکو مونږ چې د لاړه د بیکټیریا سیلز تاسو په سیل کې د سیلوال سنتیس انهیبټ کوي بیا د پروټین سنتیس انهیبټ کوي دغه شان تر دې هغه کاری نو د څه کار کوي د ایچ پایلوري خو یو ګرام نیگیټیو بیکټیریا ده کنه نو دا ډرګ چې کله مونږ ورکو د بسمت کم سب سلسلیټ دے چکم ورکو مونږ ته بسمت کمپاؤنڈ وای دا چکل مونږ ورکو دی لاړ شي اغه سٹمک ته پستمک دن چکم زمو سد لیمون نه بهر ته پر لائننګ باندې ایچ پایلوری و دی هغه ایچ پایلوری ته لاړ شو د هغه خلاف خکار شروع کین مطلب د هغه بیکټیریا چکم دا سیلوال سنتیسس کی دویا کم داغه کم پروټین چې پکار ول ریکوایرډ ول اغه دی سکه یغه سٹاپ کین ختم کی او سره سکه ریډیکیشن شروع کی نو په دې طریقه باندې شو کی د سٹمک نه دغه بیکټیریا سکه بهر ته او باس نو په دې وجه باندې مونږ ذکر دا چې زکه مونږ بیا زیات تر بسمت ورکاو چې موږ وایو دا پکې خکار کوي نو دې شلو کې اور دې نه علاوه
د یو کاربل هم کوي چې کم زمو سره دا فنکشن کم دا د میمبرین کم دا فنکشن چې وو دا د انهیبټ کوي اوس د میمبرین فنکشن د چاو کم دا ایچ پایلوري چې کم میمبرین او دا کم فنکشن چې وو دی اغه انهیبټ کی او چې کله اغه انهیبټ کینو زاغه سره زمو سره کم ایڈینوسین ٹرائی فاسفیٹ چې به کم سنتیسس کیدو اغه هم دی سٹاپ کی چې کله دی اغه سٹاپ کینو په دی وجه باندې زمو سره سکیږي دغه ایکټیویټی چې کم دا داغه سره زمو سره دا سکی یعنی مطلب ختم شي او یا کومګه وګورو په کمبینیشن کې کومګه پرس کې دا بیسمت سیټریټ راوخلو او په کمبینیشن کې سره مونږه رینیټیدین ورکو نو دا زمو سره ډرګ اپ چایستې دا کم السر چې شویلې دا اغه السر د لاسه چې کم زمو سره ایچ پایلوري شوی دا نو دا پاغه کې مطلب ډرګ اپ چایستې و زمو سره چې دی رینیټیدین ولا مونږ ولي ورکو نو ګور رینیټیدین مونږ په دې ورکو چې دا رینیټیدین مونږ ورکو او دا بیسمت سیټریټ ورکو نو بیسمت سیټریټ خو لاړ شي الډی ماته استوي چې دی ایکټیویټی سره دی اغه خپل ورک شروع کی او رینیټیدین چې دی نو دی راشي الته کم دا پپسین چې کوم دا غیر ایکټیویټی دا غو بلاک کی او د پپسین کار بس او د پپسین کار دا چې دی بس کو زمو سره بده اسیډیټی سی واکول پستمک کی ان مطلب کم دا سٹمک لائننگ چې کم دی دی بس کو زمو سره بال تک دی سکو اسیډیټی بیسی واکول نو کپرس کی دی اسیډیټی سی واک او اب نارمل زمو سره د پپسین چې دی سیکریشن وشي پر سٹمک کینو دی پپسین بیا دا کار دی چې کله دا زمو سره په سٹمک لائننګ کې ډېر زیات سیوا شي نو دی بیا سکه دا کم دا سٹمک لائن چې دی بیا سکه په دې باندې ایکټینګ شروع کړي مطلب دې په هغه باندې په اون دغه باندې سٹارټ کړي دی ډایجیشن شروع کړي دی سٹمک لائننګ د میوکوسا نو هغه هم بیا نقصان دی کنه نو دغه رینیټیدین چې مونږ ورکو دی شلو کې دی راشي بلې پپسین پورې ون خلی او دا هغه ایکټیویټی بلاک کړي کل دی پپسین هغه ایکټیویټی بلاک کړي دا هغه سره چې کم زمون سره به دې پپسین څه کار کوي دی به ډایجیشن کوو د دې لائننګ چې کوم ور سٹمک دا هغه سٹاپ شي کل هغه سٹاپ شي نو زمون سره شي هغه میوکوسا ته پروټیکشن غونته کې دغه میلاو شي او هغه دغه چې دی هغه ډیزیز چې کم دی هغه کم شي دین علاوه بیا دې بل کارو کې دا رینیټیدین چې دی کم دا میوکس سیکریشن چې هغه سره سیوا کوي چې کله میوکس سیکریشن سیوا شي زموږ سره نو دی هلته کې دغه انټریکشن چې کم وکړي زموږ سره دا کم نیکروټک میوکوسل ټیسو چې جوړ شي ول دی هغه ته یو کوټینګ جوړ کین مطلب د دې ایچ پایلوري د لاسه چې کم زموږ سره دا میوکوسا لیرو په دې کې کم دا ټیسو چې ول چې کم دا نیکروشي شو ول کنه هغه دې سلو کې هغه د دوباره جوړېدو کوشش هم شروع کی هیلپ وسر شروع کی او پاغه باندې یو کوټینګ شروع کی یعنی مطلب یو لیر ته چاپېره کی یو پټ چاپیره کی چې مطلب دا کم اسیډز راځي کم دا جراثیم راځي دا ایچ پایلو رچی دا دین نور خراب نه کی نو چې کله هغه راځي به جراثیم دې خو هغه بیر جوړ شي دې خراب نه لاندې هغه نیچر پلاس شروع شینو د دې هغه ریکور شي دا هغه شروع شي او د دې نه علاوه یو دی بل کار هم کدی پروټیکټینګ ورکای کم چې السر کریټر دی ان مطلب هر هغه ډرګ شول یا هر هغه جراثیم شول یا هر هغه وایرس شول یا هر هغه اسیډ شول زمو سره یا هر هغه انزایم شول چې هغه زمو سره سکی زمو سره کریټ کوي د السرز نو دې د هغه نه سکی مطلب پروټیکشن ولا ورکای وس کومګه وګورو ډرګز ویچ ډیګریز د اسیډ سیکریشن مطلب هغه ډرګ چې هغه زمو سره سکی اسیډ سیکریشن چې دا غي انکریز کین نو پاغه کې زمو سره پروټون پم انهیبیټرز دی او H2 ریسپټر بلاکرز دی دا الډی مونګه چې دی پر پریویس سلایډز کې چې دی مونګه ډیسکس کول نو ګوره په پروټون پم انهیبیټرز کې ډرګ یاد ساتای چې زمو سره کم کم ډرګ دی او میپرازول چې کم دی دا زمو سره جنریک نیم دی او ټریډ کم کمپنی نیم چې کم دی نو هغه زمو سره سره په لوسیک باندې یا پریلوسیکس پنوم باندې راځي چې دا زمو سره دا د کمپنی نیم دی دا زمو سره پروټان پم انهیبیټرز دي او ډیلی ډوز کومګه ورون دا مونږه پیشنټ چې ورکه مونږ وای د ورځې بدا یو مطلب 20 ام جی بخوري او ډی به خوري او دا به اورلی مونږ ورکه وروټي سره اورلی دي دویم چې کم دی په پروټان پم انهیبیټرز کې زمو سره لینزو پرازول در سره چې په لینزور یا په پریسیډز په نوم باندې راځي دا کمپنی نیم دی دا 30 ملی ګرام کې راځي زمو سره دا مونږ اورلی هم ورکو او په آی وی پرک په ذریعہ هم ورکولې شو په کم پیشنٹ کې چې کم تا اسیډ سیکریشن سی واقعي کې پپټیک اثر ورته شوی هغه د پاره یا کم پی پی آی چې کم دی مطلب پروټان پمپ چې دی هغه مونږ نه بیٹ کوو نو دا ډرز مونږ ورکو دا دریم چې کم دی پینټا پرازول دی چې په پروټونیکس په نوم باندې راځي دا 40 ایم جی دا او دا مونږ اورل یې مورکو آی وی هم ورکو په دغه پیشنٹس کې ریبی پرازول دی را سره چې پی سی پیکس په نوم باندې راځي یا په پیریډ په نوم باندې راځي دا 20 ملی ګرام دی دا مونږ جست اورل ورکو نو په ایم سی کیو اس کې دا مونږ راځي چې هغه کم پروټان پمپ انهیبیټر چې هغه مونږ جست اورل ورکو نو هغه ریبی پرازول دی را سره او بل زمو سره ایسو می پرازول دی چې هغه په نظم په نوم باندې راځي څنګه چې ما تاسو په پریویس سلاید کې وی دی کمپنی نیم او دا 40 ملی ګرام دی دا مونږ اورل هم ورکو آی وی هم ورکو او ډی ورکو صحیح ده
وس زمون سره چې کوم دی لګ ډیر مونږه ډیسکشن کوو چې اومیپرازول چې کوم دی اولنیت مونږ رالو اومیپرازول سره دا زمون سره انټي السر ایجنټ دی او دا زمون سره سکه ګیسټریک پمپ انهیبیټر دی ګوره پم سی کیوز کې دا همیشره لپاره یاد ساتي چې پم سی کیوز کې کم کم سي دا تاسو کنفیوز کوي پم سی کیوز کې هغه د دې هغه میکانیزم اف اکشن تاسو راول چې مطلب دا سس سيزونه کوي ګوره اولنی سره دا ټول تاسو وس میکانیزم د دې بیانوم چې السر کې دا سس کار کوي اولنی اومیپرازول چې دی دا انټي السر ایجنټ دی زمون سره دا ګیسټریک پمپ انهیبیټر دی صحیح ده او دی بلاک کوي زمون سره چې کم دا پاینل سټیپ کیږي زمون سره د اسید کم دا ګیسټریک اسید پروډکشن چې بکیرو دی هغه سکه زمون سره هغه پاینل سټیپ چې کم دی هغه بلاک کوي نو پم سی کیوز کې دا مرځ چې هغه کم یو ډرګ دی چې هغه زمون سره پاینل سټیپ چې کم دی دا اسید کم دا ګیسټریک اسید پروډکشن چې بکیدو هغه زمون سره پاینل سټیپ چې دی هغه سٹاپ کوي پاره کې مونږ کم ډرګ ورکو نه هغه مونږه اومیپرازول ورکو دا یاد ساتي دویم چې کم دی زمون سره چې کم دی دغه دی دا دویم دی دا کار کوي چې مطلب دی سپریس کوي زمون سره کم دا ګیسټریک اسید سیکریشن چې بکیدو هغه سپریس کوي او هغه په کومه طریقه باندې سپریس کوي دی سکه دی انهیبیټینګ کوي زمون سره هایدروجن آیون چې کوم ول او کل پوتاشیم آیون چې کوم دی کم ATP انزایم چې کوم ول دی هغه انهیبیټ کوي چې کل دی هغه انهیبیټ کوي په پیریټل سیلز کې زمون سره چلو شي ال تکي به زمون سره د دې په ذریعہ باندې اکټیویشن کوي د اسیډک پی ایچ بکیدو دی دا هغه سره بانډینګ وکړي چې کل دی هغه سره بانډینګ وکړي زمون سره ار ریورسیبل دی چلو کې کم زمون سره چې با ایچ پلس او کے پلس ATP با جوړیدل کنه کم پمپ چې بول کم لار چې بکید هغه سیکریشن چې بکیدو هغه دې سکی د پیریټل سیلز هغه دې سٹاپ کی چې کله هغه دې سٹاپ کی نظام سره الته هایدروجن آیون چې کم دی هغه په ګیسټریک چې کم دی لیومن دې هغه نه بهر ته نشي راو کړي مطلب پای کې سیکریشن نشي کول چې پای کې سیکریشن نشي کول نو الته زمو سره هایدروجن آیونز او ایچ سی ال چې دی هغه نشي کم بیان کی چې هغه نشي کم بیان کی نو الته زمو سره د اسټر سیکریشن چې دی هغه بیان کیږي دا دې اومیپرازول دغه دویم چې کم دی زمو سره لنسوپرازول دی لنسوپرازول چې دا زمو سره اسید پروټان پم انهیبیټرز دی او دا زمو سره لانګ لاسټینګ چې کوم مونږه انهیبیشن کوو دا ګیسټریک اسید سیکریشن دا مونږ پاګه ورکو نو ایم سی کیو چې دا راځي چې اسید پروټان پم انهیبیټرز کم یو دی نو هغه زمو سره لنسوپرازول دی او یا دا پم سی کیو چې راځي لانګ لاسټینګ انهیبیشن مونږه کوو دا ګیسټریک اسید سیکریشن نو هغه کم ډرګ مونږ ورکو نو هغه مونږه لنسوپرازول ورکو د دې نه علاوه دا مونږ په ډیوډنل ګیسټریک السر کې ورکو او د دې نه علاوه زمو سره یو بیماری ده چې زولنجر الیسن سندروم ورته مونږ وای دا مونږه په هغه کې ورکو زولنجر الیسن سندروم چې کوم دی زمو سره یو ریئر اندوکراین ډیسارډر دی چې په دې کې زمو سره کوم ګورو کپیتولوژیکلی مونږ ګورو په دې کې یو درې کارونه په دې پیشنټس کې به یو خبره ده ګیسټرینوما کې ګیسټرینوما چې مطلب دا ګیسټرین چې کوم دی هغه به سیکریټینګ کوي یو مطلب ټیومرز غونتی کې به جوړي مطلب دا به یو ټیومر سیکریټ شي په دې دا کې او هغه ګیسټرین مثلا ابنورمالي به راغی سیکریشن بیا زمو سره کې یو ماته استه الډي چې ګیسټرین فنکشن دا غیر سره چې دا ابنورمال کیږي نو بیا به سې اکټیویټي خاص کوي دویم دی دا کار کوي چې د زمو سره په دې کې چې کله انکریز شي زمو سره ګیسټریک اسید دا غا پاپریټل سیس باندې ګیسټریک اسید سیکریشن کیږي نو دا زمو سره پس کیږي مونږ ته به دا پته لګي دا زمو سره یو زولنجر الیسن سندروم دی دا به پکې کامن یو دریم به پکې دا کامن چې پپټیک السر به وته شوی او پپټیک السر چې دی اب زمو سره کرونیک یا کرونیک به زمو سره دا ابډومینل پین به ورته کیږي ډیسپپسیا به ورته او دین له لاشي دی ویټ لاس به ورته او جی ای کم دی ګیسټرو انټستاینل چې کم دی هغه بلیډینګ به کیږي نو ګوره یاد ساتي پم سی کیوز کې چې هغه دا هم راتلی شي چې هغه زمو سره کم یو پپټیک السر دی چې په هغه کې زمو سره د ګیسټریک انټستاینل نه بلیډینګ کیږي نو هغه زمو سره زولنجر الیسن سندروم دی چې هغه د لاسه کیږي نو دا لنسوپرازول چې کم دی دا مونږه په دې کې ورکو یعنی مطلب ډرګ اپ چایس دی هغه خلاف دی خکار کوي دریم پینټاپرازول دی پینټاپرازول چې دا زمو سره پروټان پمپ انهیبیټرز دی او دې زمو سره چې دې هم زمو سره سره لانګ لاسټینګ انهیبیشن کوي زمو سره کم د ګیسټریک اسید سیکریشن چې بکیدو مطلب سیمیلر دی اومیپرازول نو څنګه چې اومیپرازول میکانیزم دغه د قشن دی پینټاپرازول دی درې سلورم چې کم دی ریبیپرازول چې کم دی ریبیپرازول دا زمو سره پروټان پمپ انهیبیټرز دی را سره او د دې کم اکشن چې کم دی نو هغه سره کومنګ وګور د دې ایڈورس افیکټ چې دی سیمیلر لري چا په شان دی د اومیپرازول په شان دی زمو سره په پپټیک السر کې او په ګیسټرو انټستاینل ریپریکټ ډیسارډر چې کوم شي دا مونږه پاغه کور کا او په لاست کې زمو سره ایسومیپرازول دی نو ایسومیپرازول چې کم دی زمو سره اصل السر هیلینګ ډرګز دی را سره ګور په ایم سی کیوز کې دا راځي چې زمو سره السر هیلینګ ډرګز کم یو دی نو هغه زمو سره ایسومیپرازول دی زمو سره انهیبیشن کوي چې کم دا ګیسټریک اسید
سیکریشن باکې دو هغه دغه کوي او بلاکینګ کوي په د ګیسټریک اسید سیکریشن بلاک دغه خو کوي انهیبیشن خو په کم طریقه باندې کوي نو دې بلاک کوي زموږ سره کم دا پروټان پمپ چې کم دی هغه بلاک کی کم دا هایدروجن پوتاشیم ای ټی پیز کم انزایم کم سیستم چې کم زموږ سره پرې ګیسټریک کی پرې پیریټرسس کی هغه دې انهیبیټ کی او چې کا دی هغه انهیبیټ کی نو زموږ سره سکیږي د خپل اکټیویټی شو کوي دې نه علاوه زموږ سره شارټ ټرم ټریټمنټ لپاره موږ ورکو نو پم سی کیوس کی دام راځي چې کم یو ډرګ دی چې هغه موږ د شارټ ټرم ټریټمنټ لپاره ورکو دا کم شارټ ټرم ټریټمنټ لپاره کم ڈیزیز لپاره د ګیسټرو انټسټاینل ریفلکس ډیسارډر لپاره یا د ګیسټریک ډیوډینل السر لپاره دا موږ ورکو صحیح ده او دا موږ چې دی بیا موږ په کمبینیشن کې ورکو د چا سره د انټي مایکروبیل ډرګ سره د انټي بیکټیریل ډرګ سره چې موږ په ایریډیکیټ کوو سشي ایچ پایلوري نو پم سی کیوس کی دا هم راځي چې ایسومیپرازول چې دی دا موږ د هغه کم یو ډرګ دی چې هغه موږ په کمبینیشن کې ورکو د انټي مایکروبیل ډرګ سره چې موږ په ایریډیکیټ کوو موږ په بهر کوو موږ په آؤٹ کوو ایچ پایلوري جراثیم کم چې دی ګرام نیگیټیو بیکټیریا نو هغه ایسومیپرازول دی نو دا د هغې لپاره موږ ورکو د دې نه علاوه چې دی دا یار ساتي چې دا هم پم سی کیوز کې راځي چې هغه کم یو پروټان پم انهیبیټرز والا ډرګ دی مطلب پی پی آی ډرګ دی چې هغه مونږه په پرنیشس انیمیا کې یا پم کم چې نور مایکروسایټک انیمیا کې په هغه کې مونږ دا ورکو نو هغه کم ډرګ دی یا کم ایچ ٹو بلاک اور هغه کم یو ډرګ دی چې هغه مونږه ورکو پدې کې نو هغه زموږ سره ایسومیپرازول دی دا یاد ساتي چې ایسومیپرازول مونږه په کم چې مایکروسایټک انیمیا کې په هغه کې او یا پرنیشس انیمیا کم دا باغ کې دا مونږه ورکو خاوس دویم چې کم دی زمون سره ایچ ٹو بلاکر چې کم دی نو ګوره په ایچ ٹو بلاکر کې چې کم دی زمون سره چې دی هغه کم کم دی نو ساينټیفیک نیم کې چې مونږ ګوره ولې سیمیټیدین دی چې په کمپنی نیم کې په ټیګامټ باندې راځي د دې ډیلی ډوز چې کم دی هغه مونږ د 800 ملي ګرام نه والا د ورځې مونږ ورکو او مطلب د شپې چې کم دی بیډ ټایم هغه مونږ 400 ایم جی ورکو سیمیټیدین چې کم دی دا شو اوسرینټیدین چې کم دی هغه کمپنی نیم چې دی پزنټیک باندې راځي دا مونږ ایچ ایس مطلب دا چې مطلب سهار ټیم یا د ورځې په ټیم کې مونږ 300 ملي ګرام ورکو او بی آئی ڈی چې کم دی مطلب کم ٹائم کې چې دیو د کیږي بیډ ټایم چې وته مونږ 150 ایم جی پاغي کې ورکه دا یاد ساتي ایم سی کیوز کې اکثر راځي او پومیټیدین چې کم دی دا په کمپنی نیم چې دا پیپسیډ باندې راځي دا 40 ایم جی دی هغه مونږ مطلب د چې دی د ورځې ټایم کې مونږ ورکو ایچ ایس چې وته مونږ او 20 ایم جی کم دی هغه بیډ ټایم ورکو او نیزاټیدین چې کم دی هغه په ایگزیټ پنوم باندې راځي دا کمپنی نیم دی 300 ملي ګرام چې دا مونږ ورځې ټایم کې ورکو 150 ایم جی دا هغه مونږ په بیډ ټایم کې ورکو وس شارټ شارټ چې دی مونږ دا ڈسکس کوو چې سیمیټیدین ریمیټیدین پومیټیدین او دا بل چې کوم دی نیزاټیدین د دې ورک سره دا څه کار کوي ګوره سیمیټیدین چې دی سیمیټیدین ایچ سی ایل مونږ چې دا سیمیټیدین هایډروکلوراید وای دا زموږ سره اصل کې هسټامین ایچ 2 کم ریسپټر چې کوم دی د هغه بلاک کوي چې ماته ستوی ول په پریوس اولنی سلایډز کې مونږ خبره کړې و چې مونږ لدا پای کې مونږ خبره کړو چې مطلب دلته زموږ سره هسټامین ریسپټر دی را سره هسټامین نو دې سیل کوي دا چې کله سیمیټیدین مونږ ورکو دی هغه هسټامین ایچ 2 ریسپټر ستلار شي دا غي سره بانډینګ وکي او هغه دغه چې کوم دی هغه بلاک کې چې کله هغه بلاک کې دغه په دغه باندې د څه کوي هغه اکټیویټي سټاپ شي اصل کې دی دا سیمیټیدین چې کوم دی د رسنه جوړ شوی دا مونږ د امیډازول رینګ چې کوم دی د هغه نه جوړ شوی کلینیکل یوز کوم ګورو دا په 1977 کې چې دی کمپوډ ډرګ اتارټی چې کوم اف ډی ای ول دی هغه دغه کړی و اپرو کړی و او بیا دا غینه علاوه چې کوم دی دا دومره او چې دا چې مطلب 15 کال چې کوم دی کلینیکل یوز د دې او شو نو د 25 میلیون پیشنټ چې کوم دی دا هغه کې دا یوز کړی واو په هغه 25 میلیون پیشنټ کې چې کوم دی یو پروتوټایپ ډرګ چې دی دا ورکړی دا چاره په پپټیک السر د پانو پم سی کیوز کې دا راځي دا یار ساتي چې سیمیټیدین چې کوم دی هغه کوم یو ډرګ وو چې هغه د 15 کال د پاره په کلینیکل ایکسپیرینس باندې یوز کو او 25 میلیون کم مریضان چول هغه له ورکړو مطلب یو پروتوټایپ ډرګز چې دی هغه اکټیویټی شو کړی و او د کم ډیزیز خلاف د پپټیک السر دا یار ساتي دویم چې کوم دی زموږ سره رینیټیدین دی رینیټیدین چې دا هم زموږ سره ایچ 2 ریسپٹر انٹاگونس تیرا سارا سیمر لیکن مونگا گور سمجھ سیمیٹیڈن دے یا کمپومیٹیڈن دے نو دے آقا شانتی دا کار کئی خود ایسا کئی دے کمپیٹیٹیو لیکن مونگا گور دے کمپیٹیشن کئی دے انہیبیشن کئی زمو سارا کم زکی چی بانڈنگ کی دے ہسٹامین دا آغا دا ریسپٹر سارا دے آغا چی کم دے سٹاپ کئی پا کم زکی کی پا گیسٹرک پیریٹریل سیز کی او دریم چی کم دے زمو سارا پومیٹیڈن دی نو پومیٹیڈن چی کم دے دا زمو سارا
پمید کومګ وګور په 1970 کې چې دا غشو ډیولپ شو دا موږ سره ایچ 2 ریسپټر بلاکرز دي او دې زمو سره سکه دې انهیبیشن کوي زمو سره کم دا ګیسټریک اسید سیکریشن چې بکېدو هغه دې زمو سره سکه انهیبټ کوي دا چا په ذریعہ چې بکېدو د هیستامین په ذریعہ باندې کما تاسو وی چې کله د هیستامین زمو سره اب نارملی انکریز کیږي نو هم زمو سره چې پپټیک السر کاس کوي نو دا په میټرین چې کله موږ ورکو نو چې په کمزګي کې په سٹمک کې زمو سره کم یو کوسا چې لیر چې دا موږ چې پری پیتیلر زو اغلیر چې موږ دا کړو پاګه چې کم زمو سره اب نارمل بدا هیستامین چې دی ریلیزینګ بکېرو انکریز کېدل بنو دی لاړ شي اقه ریسپټر پوری بانډینګ وکي او هغه دغه چې کم دی هغه چې دی مطلب بلاک کی سٹاپ کی دین علاوه د موږ په ڈیوڈنل پپټیک السر ڈیوڈنل کم السر چې شي پپټیک السر شو شي یا کم گیسټرو انټسټاینل ریفلکس ډیسارډر چې شي پاګه کې موږ ورکو او د دین علاوه کم ډرګ اپ چیس چې کم دی نو په هارت بن کی چې دا ډرګ اپ چیس دی لکه اصل کی هارت بن دی ته اکثره خلک چوي وي مېده می خراب او دړه می وسره بلبل شانت کیږي نو اصل کې د مېده خرابې غلط دسې فیل کیږي هارت بن جو د موږ ویل کوي زړه می خراب حالان کې مېده خراب یو قصه پر یاد زړه نه کوي کنه نو دا اصل کې یو قسم لداغه نو دا زموږ سره ډرګ اپ چایس نو پم سی کیوس کې دا هم راځي چې مطلب د سٹمک هارت بند لپاره ډرګ اپ چایس سوګ دینغه پومیټیدین دی لاست اخرنی چې کم دې سلورم هغه زموږ سره نیزا ټډین دی را سره نیگزا ټنین چې کم دې دا ډرګ اپ چایس دی په ډیسپپسیا کې نو ګور پم سی کیوس کې دا راځي یاد ساتي چې په ډیسپپسیا کې ډرګ اپ چایس کم یو دی ایچ 2 ریسپټر چې هغه بلاک کوي نه نیزا ټډین دی را سره دې زموږ سره ایچ 2 ریسپټر انټاګونیست دی را سره لکه څنګه چې زموږ سره سیمیټیدین پومیټیدین او اورینیټیدین و را سره مونږه کوګورو د چې د اصل کې کرنټلی چې دی انډیکیټډ انډیکیشن لري چې دی او دا کډو یوز کډو یعنی مطلب دی کم گیسټرو انټسټاینل ریفلکس ډیسارډر چې وو شارټ ټرم چې ډیزیز شارټ ټرم علاج چې مونږ کوو نو پاغي کې دی چې دی کرنټلی دی پاغي کې افیکټیو دی په جړ کې نو پاغي لپاره دی یوز کیږي نیزر ټډین چې کم دی د دې نه علاوه چې کم دی کم چې مونږه مینټیننس ساتو کم لکه مطلب کم ټریټمنټ چې کوم د ډیوډنل السر او داغه مینټین کیو د پاره مونږه شارټ ټرم ټریټمنټ مونږ ورکو چې اکټیولی چې کم دی هغه بانډینګ بانډینګ کوي د ګیسټریک کم السر چې شو کنه کم ګیسټریک السر چې وشي نو د اکټیولی سکه د هغه د کیدو د پاره سکه مونږه دا ډرګ ورکو کم اکټیو بناین ګیسټریک السر چې زمونږ سره شوی په هغه کې دا مونږ ورکو خو سره پاره د شارټ ټرم ټریټمنټ د پاره د دې علاوه اف ډی ای چې کم دی پور ډرګ اردار چې کوم هغه دی په 1988 کې په 1988 کې چې دې دا کړو او د دې اصل کې کار سره دې د اکشن دار چې دې سکه دې ریډوس کوي کم بیسل سی کم دا غدي زمو سره ایریا او پاغه کې چې کم دا نیکټورنل ګیسټریک اسید سیکریشن بکړو په هغه ځکه دې سکه کار کوي هغه ځکه دې ریاکټیویټ چې دې هغه ریډوس کوي نو په سکه اوس کې دا هم راځي یاد ساتي چې دې ریډوس کوي زمو سره ګیسټریک اسید چې کم دې دا غیر ریسپانس او یا دې نه علاوه چې کم دې یا موږ سیس ډرګ ورکو یا پروستاګلاندین دا چې دې پونټاګسترین چې کم دې یا انسولین یا نور د ډرګز مونږ ورکو چې دا غي سرڅ کې زمو سر دا اسید سیکریشن چې دا غي سوا کې نو دې دا غي غ ریسپانس کوي سٹاپ کوي یعنی مطلب کمي نو دا زمو سر سو د پروټون پم انهیبیټرز او د ایچ 2 کم ریسپټرز کم بلاکرز چې کم دي دا د غي اغه میکانیزم اپ اکشن زمو سر چې دا مونږه ډیسکس کوو وس زمو سره پروټان پم انهیبیټرز درا سره نو پروټان پم انهیبیټر چې کوم دی پی پی آی چې کوم دی ته مونږه اصل کې دی پی پی آی ته مونږه کم چې دی ته مونږه دا چې کوم پروټان چې زمو سره دا کوم هایدروجن آیون چې کوم دی یا کوم پوتاشیم چې کوم دی یا ای ټی پیز انزایم زو ته هم مونږه وایو سیدا دا زمو سره اصل کې څه کوي یہ دا زمو سر چې دا کوم غچ پروټان پم انهیبیټرز ورکو دا پی پی آی نو دې زمو سره دا غا ایچ آی این سی کوم دی یا کی ای ٹی پیز انزایم چې کوم دی دې دسه کې دا غا سٹاپ کوي مطلب د دې لپاره ریسپانسیبل دی چې د دې د لاس زمو سره کوم دا سیکریشن بکېدو دا پر گیسټریک کی دا گیسټریک اسید سیکریشن بکېدو په پیریټرل سیلز کی یعنی مطلب پر سٹمک چې دنه کوم پیریټرل سیلز دا غنه زمو سره چې سکېرو دا گیسټریک اسید سیکریشن بته کېرو اب نارمالي دا چا په ذریعہ باندې دا دی ایچ کی ای ٹی پیز انزایم پوج باندې سکے دے آغا سٹاپ کئی دے داغے دا پار سرے یعنی مطلب ریسپانسیبل دے وتا نو دے آغا ایسڈ سیکریشن چھ دے آغا بند کی نو چې کله مونږ وګورو اوس کامنلی که مونږ وګورو د اډورس افیکټس لري چې د هډ اک کولی شي نازیا کولی شي ډایریا کولی شي ابډامینل فین شو پټیک شو ډیزینس شو او کانسټیپیشن چې دی دا د تا ته کاس کولی شي د نه علاوه دی چې مطلب پار د بیسټ ریزلټ ټیک پی پی آی 30 منټ دی دا خبره کوي چې که مونږ وګورو که پرس کې مونږ وایو چې د پی پی آی چې کوم دی پروټان پم انهیبیټر کړه دی ریزلټ چې دی هغه ښه غواړی نو دا مونږ په کار چې کله مونږ روټۍ خورو د هغې نه یو 30 منټ مخکې دا خوړل پکار دی ځکه دا خوړل پکار دی چې که مونږ وګورو مونږ الرېډي په دې ډرګ کې
خبر کړو چې بعد ډرګ زمو سره دسی چې هغه ډرګ چې دی هغه انټریکشن کوي د پوډ سره نو دا هغه ایکټیویټ چې دا هغه زمو سره کې ګلاس کیږي یعنی دا هغه پوتنسي په کیسه کمیږي نو څنګه چې موږ په پاست انټي بایوټیک تھرد لیکچر کې موږ دا خبره کړې و نو دغه شانت دا ډرګ دی دوی چې مطلب دا ډرګ چې کوم دی تاسو خوري نو دا به پی پی ای چې تاسو اخلي نو دا به تاسو کوي د روټین به یو 30 منټ مخکې واخلي چې 30 منټ مخکې تاسو دا واخلي نو دا دی هغه ایکټیویټی دی پوتنسي به خی مطلب دی به چې دی افیکټیولی بدل شي او خپل خپل ریسپټر یعنی پاغي پور بسو کې بانډینګ بو کې او نارمل چې سمرا سیکریشن پکار دی یا نارمل چې سمرا میوکا سیکریشن پکار دی هغه به سه کې هغه دغه به ایکټیویټ کی یا نارمل سمرا پروستاګلاندین ای 2 پکار دی هغه به نارمل ایکټیویټ کی او سمرا بیریر پکار دی د هایډروکلوریک اسید لپاره یا سمرا د فوډ د لپاره چې دی هنګر هارمون ریلیز کول پکار دی هغه به سه کې په نارمل دغه ته به راوړی نو دی وایي مطلب دا چې دی پکار دی چې مطلب مونږه په دې دغه باندې استعمال کو نه دین علاوه کومګه وګورو کپرچ کې د اسید د لاسه زموږ سره هارد بن وشي یعنی مطلب نو دا پاغه کې زموږ سره یعنی مطلب بهترین ورک پکې کوي مطلب یو کروشل اکټیویټی دا هغه زموږ سره پرفارم کوي نو دا هغه د پاره چې دا هم یعنی ښه کار کوي دا زموږ سره د پروټان فارم انهیبیټرز دي وس کومګه وګورو دا زموږ سره دی هغه میکانیزم اف اکشن دی یعنی مطلب دا زموږ سره یو اپیتیلیل سیل دی را سره یعنی کم دا سٹمک چې دا پسٹمک کې د نه زموږ سره لیومن دی په لیومن کې د نه زموږ سره اپیتیلیل سیلز دی په هغه اپیتیلیل سیل کې چې هم دا لاینینګ دی زموږ سره په هغه کې زموږ سره سره دا ګوره یې سی او 2 دی پلس ایچ 2 دی را سره مطلب زموږ سره واټر دی را سره او کاربن ډای اکسایډ چې دا زموږ سره یو ځای شول چې کله دا زموږ سره یو ځای شول نو دا زموږ سره دا د چا په ذریعہ کم کاربونیک ار هایډریټ چې کم کاربونیک ار هایډریټ چې کم دی دا هغه په موجودګۍ باندې نو هغه موږ له سیل کو کاربونیک اسید را لرا کو چې کله کاربونیک اسید را لا کو نو وس دا سره دا زموږ سره یعنی مطلب یو سټیبل کمپاउंड نه دی نو دا زموږ سره سټیبل کمپاउंड نه دی چې کله سټیبل کمپاउंड نه دی نو ګوره دا ایچ 2 سی وتر زم سره دا زم سره دی بوست چې شروع کې دی زم سره ډی اسوسییشن برا سره شروع شین چې دی زم سره ډی اسوسییشن شروع کې نو ګورې دا هایډروجن آینز نه دی زم سره دا هایډروجن آینز چې کوم دی دا کاربونیټ د دې نه چې لو کې کاربونیټ را سره جوړ شي او چې کله دا زم سره کاربونیټ جوړ شون دی مول را کې پر رزلټ کې بای کاربونیټ چې کله دی بای کاربونیټ را کې نو په دې کې زم سره چې کوم دا لاینینګ په لاینینګ کوم دا بای کاربونیټ چې دی زم سره کوم پر لاینینګ کې موجود دی دا زمو سره کې دلته کې یو بیرل چې دا هغه جوړ کې چې کله دې زمو سره یو بیرل جوړ کې دلته دې چول کې دا اسیډیټ چې کم جوړ شي دا زمو سره سکی دا کم کې مطلب دې نیوټرلایزینګ دغه شروع کې واغه اسیډیټ چې کم زمو سره کا شو هغه زمو سره کم کې او دین علاوه کوم دا هایډروجن آینز چې کوم دی اوس دې چلو کې دا هایډروجن آینز چې دې زمو سره راشي دې زمو سره راشي کوم دا هایډروکسیل آینز چې کوم دی دا هغه سره میلاو شي کل دې دا هایډروکسیل آینز سره میلاو شي نو دې واټر جوړ کې زمو سره چې کل دې واټر جوړ شي نو په دغه ټیم کې بیا دې چلو کې دې بیا زمو سره سټیبل کمپاउंड نه دي نو دې زمو سره ډی اسوسییشن شروع کې چې کل دې ډی اسوسییټ شي زمو سره نو الته دا هغه پر رزلټ کې زمو سره چلو شي کوم دا ایچ آینز چې کوم دی هغه سره خارج شي هایډروجن آینز چې کل زمو سره هایډروجن آینز زمو سره خارج شي نو دا زم سره کی دا زم سره کم چې سٹمک دی پر سٹمک کې چې کم دنه زم سره دا لیومن دا په لیومن کې زم سره چې کم دا پوتاشیم یې بیا دې راشي دغه پوتاشین چې دی او د دې سره چې کم دا پروټان پمپ ته د دې پروټان پمپ په ذریعہ باندې دی پوتاشیم سو کې دی رادن نه کې چې کل دی رادن نه کې نو دی رادن نه کې او دی ایکسچینجینګ وکړي دا اچ چې کم دی هایډروجن آن دی ته بهر توزی د لیومن نه بهر سایت تلار شي چې کل دی دا غینه بهر سایت تلار شي نو په دغه ټیم کې زم سره چې کم دا کیپلریز دی دا غې په ذریعہ باندې سکی کې زم سره الته کې کلورین راغلی چې کله کلورین راشي نو الته کم اپیتیلیل سیل چې دی هغه زم سره سیل کې هغه خارج کی د لیومن نن چې کله هغه زم سره د لیومن نه لیومن تراشي نو په دې کې زم سره شي داغه خارج وشي مطلب د ایکسچینجینګ وکي او هغه په لیومن نه بهر زم سره هغه هایډروجن آینز راشي چې کله هغه هایډروجن آینز زم سره راشي دا ګوره د سمک د لیومن چې کم دی نو چې کله دا هایډروجن آینز زم سره راشي په لیومن کې نو د لیومن دراتو نه بعد زمو سره سکیږي الته هغه سیل خو زمو سره موجود دین چې سیل موجود دین دا ایچ پلس آینز راشي نو ایچ پلس آینز او سیل چې دی هغه دوانه راشي یو ځی شي نه نو چې کله ایچ پلس آین او سیل زمو سره الته کې راشي نو دې زمو سره سو کی په دې ایریا کې دی الته کې ایچ سیل جوړ کې او چې کله زمو سره الته ایچ سیل جوړ شي نو بیا زمو سره صحیح الته کې ایسیډ سیکریشن شروع شي چې ایسیډ سیکریشن شروع شي نو الته زمو سره کم دا میوکس کم میوکوزا لیر چې هغه زمو سره شي پاغه کې السر جوړ شي هغه غشي دا دی نارمل هغه پنک نو کله چې مونږه پی پی ای ولا ورکو ګوره دا چې مونږه پروټان پم انهیبیټرز ورکو دا غشي چې دی نه دا ریډ کلر چې په دې کې
کله مونږه پی پی ای ورکو نو دې سې چلو کې دې دا پمپ چې دې بلاک کې یعنی پمپ سره دا پروټان پمپ چې کم دې اوس دا پروټان پمپ کار سو دا پروټان پمپ کار دغه چې دې بچل کو پر لیمن کې دې چل کو کم دا سی ایل چې او دا هایدروجن آیون چو د دې ایکسچینج چې یو خدا سٹاپ شو او دې نه علاوه چې دې نو دې هغه دغه چې کم نور انزایم چې کم ول هغه چې راتلل دې خپل ایکټیویټی کم پروسس کو هغه وته بلاک ول چې کله وته هغه بلاک ول نو الته کې زموږ سره چل شو چې پمپ بلاک شو نو الته زموږ سره هایدروجن آیون او سیل یو ځینه شو چې کله سیل او هایدروجن آیون یو ځینه شو نو الته زموږ سره چل شو ایچ سی ایل جوړ نه شو چې ایچ سی ایل جوړ نه شو نو پر د نور هغه پروسس چې دا زموږ سره سٹاپ شو نو په دې طریقه باندې چې کله مونږه پی پی ای ورکو نو دا زموږ سره په دې طریقه باندې چې د ایسډ سیکریشن چې دا هغه زموږ سره ایچ دی نو هغه انکریز کوي دا را دی هغه دغه دی میکانیزم آف ایکشن دی وس کمونګه وګورو د دې نه علاوه کم دا پروټان پمپ انهیبیټر چې کوم ورکو دا پی پی ای نو دې چل کې دی بانډینګ وکړي چې سره د هایدروجن آیون سره او دا کم دم سره چې دا کی پلس آیون دې سره چې کل دې سره د دې سره آیون وکړي یعنی مطلب دا چې ایچ 2 کی پلس یا کم ای ٹی پیز کم سسٹم ان دا چې بکې نظام دې دا غې سره بانډینګ وکړي کل دې دا غې سره بانډینګ وکړي په دې کم دازم چې کم پریپریټر سیلز کړي نو الته کې دنه زموږ سره سیلز کیږي حالتا کم دا هایدروجن آیون چې کم دي دا غې کم سیکریشن چې بزم سره کېدو اغه زم سره سپری شي چې کله اغه زم سره سپری شي نو آلته زم سره کم دا گیسټریک لیومن چې دی په هغه کې پر گیسټریک لیومن کې زم سره شلو شي اغه هایدروجن آیون چې کم دي دا غې ډسچارج ونه شي مطلب اغه پکې سیکریټ نشي چې کله اغه زم سره سیکریټ نشي نو آلته زم سره کم دا گیسټریک اسید سیکریشن چې زم سره نو اغه زم سره بن شي چې اغه گیسټریک اسید سیکریشن زم سره بن شو نو زم سره سکیږي کم چې زموږ سره دا پروټان پمپ انهیبیټرز ول زموږ سره صحیح ده پرې ممبرین کې هغه کم دا پاینل سټیج چې کیرو زموږ سره د اسټر سیکریشن هغه زموږ سره شو کې هغه زموږ سره سٹاپ کې چې کله هغه زموږ سره سٹاپ کې نو ګوره پدې ځکه دا د ایم سی کیوز خبر دا یار ساتي چې دا ډرګ چې زموږ سره د 80 نواخلا د 90% پورې چې کم دی د گیسټریک اسټر سیکریشن چې هغه زموږ سره کم کوي په کم ټیم کې کم کوي کله چې زموږ سره پاینل سټیج زموږ سره دا کیږي او دا موږ اومیپرازول ورکړي نو دا زموږ سره سکه دا 90% پورې چې دا گیسټریک اسټر سیکریشن چې هغه زموږ سره کمای نو ایم سی کیوز دا راځي هغه سومره پرسنټ دی نو هغه 90% نه نو کو 90 راغی هم صحیح دی او کله نه کا 80 ټو 90 راغلو نو هم بیا صحیح تاسو ته بیا ټیک مارک کوي د دینه علاوه کومګه وګورو دا ایچ 2 چې کوم دی هسټامین 2 چې کوم دی دا زموږ سره صحیح دی مطلب بیسټ دی په نسبت د دې کوم اسید کا دا گیسټریک اسید کم پروډکشن زموږ سره کیږي نو دې زموږ سره چې دی سپریس کوي په پپټیک السرز کې په نسبت د چا د دې دغه پروټون پامین بیټر یعنی مطلب دا خبرې دا دی چې مور دین افیکټیو یعنی مطلب دی وی چې دا کم چې دی پی پی ایچ دی زموږ سره سره مطلب دا مور افیکټیو دی یعنی مطلب مور امپورټنٹ دی په هغه پیشنٹ کې چې کم پپټیک السر ورته شوی دی او دا غې اسید سیکریشن چې دی مونږه سکه او سپریس کول غواړو چې مونږه یې سپریس کو او دا غې هغه هیلینګ چې دی هغه په تیزی سره وشي په خطرې قصر وشون دی وی چې مطلب دا زموږ سره سره یعنی مطلب افیکټیو دی په نسبت د چا د ایچ 2 بلاکر یعنی مطلب دا غې نه د خپل کار کوي په دې پپټیک السر ډیزیز پر راکې دا کم چې دی دا پی پی ایس چې کم دی دا پکې څه کوي یعنی د دې هغه اکټیویټی چې هغه پکې بیسټ ده د دې نه علاوه اوس چې مونږه کو ګورو دا کم پی پی ای چې کم دی دې اصل کې مونږه پرو ډرګ وته هم وایو صحیح ده دا زموږ سره کار کوي دا زموږ سره یو انټیریک کوټینګ چې دی انټیریک کوټینګ دې له ورشوي ورکړی مطلب دا څه کوي اسید ریزیسټنت چې دا هغه شو کوي لکه که تاسو وګورئ دا اومیپرازول ګولۍ کې مونږ راوالو په دې کې دسي هغه کیپسول غونتی کې وري کیپسول کې دن هغه دغه پراته یو د پاسه پیدا دا کیپسول دا یو کور غونتی کې چړاو کړی دا کور په ویل چړاو کړی دا څه کار کوي دې زموږ سره کوي اصل کې ریزیسټنت چې کم دا اسید ریزیسټنت هغه درا کوي کوي یعنی کیس پرس کې دا ورننه او زموږ نو چې څنګه دا اسید په اٹیک کوي نو دا لیر دغه کې خراب کې خودن نه غره ته چې نقصان ونه رسي مطلب دا هغه حفاظت ورکی دغه شان چې کله دا ډرګز مونږه ورکو نو دې زموږ سره سکی کله دې دا کوټینګ زموږ سره پرس کې ونه شنو بیا الته زموږ سره کیږي الته زموږ سره ډیګریډیشن زموږ سره کیږي چې کله زموږ سره ډیګریډیشن کیږي نو بیا زموږ سره الته گیسټریک اسید چې د هغه د لاسه چې کم زموږ سره دا پی پی ای ول زموږ سره کنه نو د هغه غا انټریک کم کوټینګ چې دی هغه خراب شو چې کله هغه زموږ سره خراب شنو بیا اس کیږي د دې هغه اکټیویټی دا کم شنو چې کله دا ډرګ مونږ ورکو نو د انټریک کوټینګ هم ورکای نو د اسلو کې د چیلار شي انټستاین ته یا ډیوډیوم ته هغه زګی ته ورسی نو په هغه ځکه د اسلو کې د کولاو شي کله دی کولاو شي نو دی بیا الته یو پروډکټ دغه شروع کړي مطلب الته کې جذب شي کله الته جرب شي په کم پریټل سیلز دی الته شي دی ورشن چې پاغه ځکه پر پریټل سیلز کې دی جذب شي الته ورشن دی الته کې اکټیو فارم ته کنورت شي او چې کله دی اکټیو فارم ته
زمون سره کنورټ شي نو په هغه اکټیو فارم کې ریسه کار کوي کوم چې زمون سره هایډروجن آینز ول یا چې زمون سره کم پوتاشیم آینز ول یا کم ا ٹی پی اس چې کوم ول پی پی چې وته مونږ وایي صحیح ده پروټان پمپ دې د هغه سره شلو کې کوولنٹلی دې د هغه سره بانډینګ جوړ کړي چې کله کوولنٹلی دې د هغه سره بانډینګ وکړي نو هغه انزایم دې شلو کې په لغه طریقه باندې بلاک کړي او بیا ردن علاوه کم چې دوباره کومګه ګورو چې دې بیا دوباره جوړیږي نو پاګه کم سی کم 18 غنټې بیا لګي صحیح ده د دې جوړېدو لپاره دوباره نو بیا مونږ سکه په دې وجه باندې مونږ وایي چې مطلب دا ډرګ وته مونږ سکه او پی پی دا وته مونږ هر 8 غنټې بعد بار بار بیا ورکو نو دې سره شي کې هغه دوباره دوباره بار بار بیا سي هغه دې جوړېدو نه پرې نه سٹاپ کینو ختم شي دې نه علاوه کومګه وګورو سٹینڈرڈ ڈوز چې موږ وګورو دا پروټان پم انهیبیټر چې دی چې موږ انهیبیشن کوو دا ګیسټریک اسید سیکریشن ناغه زمو سره سمره دی دا چې موږ ورکو دا 90% چې دی هغه زمو سره سکه مطلب دا انهیبیټ کوي دا ګیسټریک اسید سیکریشن چې دی د دې نه علاوه تیرافیټیک یوز کوم موږ وګورو دا پی پی ای چې کم دی نو دا کم پی پی ای چې کم دی زمو سره کم دا هیسټامین 2 چې کم دی دا هغه اکټیویټی سره یو خدای هغه سکه دا هغه پر هغه کې دی ورک چې دی مطلب دا هغه کوي پیکیسی والا سیوا کوي مطلب دا غیر سینرجیسټک اونته افیکټ سیوا کوي د دې نه علاوه کم چې دی هغه هیسټامین چې کم دغه اب نورمال ریلیز کېدل هغه د اکټیویټی چې کم دغه څه کوي سپریس کوي او دې نه علاوه کم چې دی پروټیکشن ور کوي د چا خلاف کم اسید چې سیکریشن شوی دی زمو سره دا غیر خلاف ور کوي او دې نه علاوه زم سر چې کم هیلینګ کېدو زم سر کم د پپټیک السر چې شو دا هغه نه بعد چې کم زم سره هیلینګ کیږي نو هغه کې دې څه کوي هیلپ ور کوي مطلب هغه ځګي پوره هم دی ون خلی مطلب چپک پوره جوړ شي چپکاو شي پوری او داغه سره سره شو کی داغه اکټیویټی غ میوکس کم سیکریشن چي داغه سیوا کی د دینه علاوه مونږ دا کم پروپایلګ سټرس السر چي داغه د پاره هو دا پی پی ای چي کم دی دا مونږ ورکو دا پاغه کی خکار کی یا د دینه علاوه مونږ چي دی د ایسوفګس کی چي کم زمو سره یا پپټیک السر زمو سره وشي کم ګیسټایډس چي زمو سره وشي نو د دینه علاوه مونږ ریجیمنس کم ډر چي مونږ یاد کړی ول کم چي مونږ انټیبایوټکس انټی د پریویس لیکچر کی مونږ انټی ملیریس ډرګز یا انټیبایوټکس کی مونږ کم کړول چي ریجیمن ډرګز زمو سره کنه نو دا ریجیمن ډرګز کو زمو په کمبینیشن کې ورکو د ګیسټایډس ایسوفګس خلاف نو هغه زمو سره سکه کم د ایسوفګس کم د لاینینګ چي کم د پاغه کې زمو سره سم مسله یا انفیکشن جوړ شوی نو دا پاغه کی یہ خکار کا یا دین علاوہ ہم سر چکم کرونک کنڈیشن کی پیشنٹس یہ واغہ تا مطلب ہائپر لی چے دا بار بار دوبارہ دوبارہ چکم دے دا سیکریشن کی او آغا چے دے مطلب سٹمک اچ فائلو رے وتا کاس کی مطلب او دا کے دلاس وتا زولنجر کم چما الیسن ویل واغہ ڈیزیز وتا کاس کی کم دا او ڈائجسٹو ڈس آرڈر دے کنا پاک کے زم سر ٹو مچ سیکریشن کی زم سر نو هغه دې څه کار کوي چې دا ډرګ سره مونږ ورکو ریجیمنز ورکو او دا پی پی ای ورکو نو دې هغه دغه چې کم دی اب نارمل سیکریشن هغه هم کم کی او سره کم دا پپټیک السر چې کم دی هغه ختم کی مطلب د دې خلاف چې دی دا دې هغه اکټیویټی چې دا هغه دغه کی د دې لپاره پی پی ای چې کم دی دا هغه تھراپیټیک یوز کم مونږ وګورو نو کم چې مونږ وګورو یو خدا کار دی چې دا کم زمو سره اپروول ټریټمنټ دا کم ګیسټرو انټسټاینل ریفلکس ډیس آرډر چې کم دی دا غي خلاف چې دا مونږ ورکو دا غي خلاف دی خکار کوي یعنی مطلب پیور ور ایچ 2 انټاګونیست چې کم دی د دې نه علاوه کم مونږ وګورو پریپر کوم کنه لکه دا هیسټامین په ذریعہ باندې لکه اوس باندې مې ډرګ دی چې مونږه سیکنډلی که مونږ وګورو که هیسټامین ډرګز مونږ ورکو او هغه سره دی ټیک نشي نو بیا مونږ سکو او سیکنډلی دوباره تیراپی چې کم دا غول مونږ دا ورکو دا یې سره دی راکیږي پی پی ایس چې کم دی سکے ریڈیوس کوي زموږ سره چې کم دا ریسک کی زموږ سره مطلب یو پیشنټ دی هغه ته دغه شوی دی مطلب یو دا پی پی ای چې کم دی سه کار کوي دی بلاک کوي زمو سره یعنی مطلب هر هغه پیشنټ چې هغه په ریسک کې دی یعنی هغه ته السر شوی دی یا وته چې دی د جراثیم دلاسه شوی وته دی چې پایلوري دلاسه شوی وته د ډرګ دلاسه شوی اسپرین ډسپرین ګولۍ چې کوم یا وته د هغې دلاسه شوی دی یا کم نور انسرز دلاسه چې کوم وته دغه شوی انفیکشن شوی دی او د هغې دلاسه کم بلیډنګ وغیره کیږي نو دې سکه چې دا ډرګ مونږ ورکو نو دې سه کار کوي دی د هغې هغه ریسک کم چې دی ریسپیکټر چې دی هغه ورسکه یعنی مطلب ختمه ورلا او څنګه چې ما تاسو یود ود انټي مایکروبیل ریجیمن ټو اډیکیټ ایچ پلوری پر څنګه چې ما په پریوس سلایډ کې دا خبر وکړه چې دا ډرګ مونږ د نور ریجیمن چې کوم دی نور انټي مایکروبیل انټي بایوټیک ډرګ سره مونږ ورکو د انټي بیکټیریسایډل ډرګ سره په کمبینیشن کې د دې لپاره ورکو چې د اکټیویټی سره چلو شي مطلب نو مور پورټنت مور افیکیسي شي او هغه سینرجیسټک افیکټ چې دا هغه شو کې او هغه ایچ پلوری چې دا هغه د باډی نه سکی مطلب اوټ کې بهر دی وباسي میکانیزم اف اکشن چې دی وز د سره ګوره میکانیزم اف اکشن دا لري چې
زمو سره چې موږ ته څنګه چې پتر چې زمو سره سری سری ریسپټر دي چې پاپیریټرسس کې چې هغه زمو سره کوي سټیمولیټ کیږي زمو سره او هغه هسټامین کم ډرګ چې دا هغه پر ریزلټ کې زمو سره کم دی اسید سیکریشن چې دی یا کم ګیسټریک کم چې دغه دی دا انډیوس کوي زمو سره انډیوس کوي زمو سره یعنی کم دا هسټامین ریسپټر چې دی یا ایس2 ریسپټر بلاکر چې دی یعنی خبره ده چې زمو سره کم دا ایس2 بلاکر چې دی دا دوائی زمو سره اصل کې څه کار کوي که پرس کې پیشنٹ دی هغه ته پپټیک السر شوی دی او موږ ولې ایچ ټو بلاکرز ورکوو دا غي میکانیزم اکشن زمو سره داري چې دا کله موږ دا ایچ ټو بلاکرز ورکوو نو دا زمو سره لاړ شي کم دا هسټامین چې دی هغه هسټامین چې دی هغه اکټیویټ کی چې کله هغه اکټیویټ کین دا غي کم ریسپټر کم ځکه چې به هسټامین اکټیویټ کیدل دی دا هغه ریسپټر چې دی هغه بلاک کی چې کله دی هغه ریسپټر زمو سره بلاک کی نو کم دا ګیسټرو انټسټاین ګیسټرو اسید سیکریشن چې بکیدو نو هغه زمو سره کم شي ځکه چې پیریٹرسل نے نارمل گیسٹرک سیکریشن کی روچی زمو سرا ہسٹامین ریلیز کی سمرا ہسٹامین زیاد زیاد سیکریٹ کی نالترا پروسٹاگلینڈین ایکٹیویٹی کمی کی نو دغه سرا بس کی زمو سرا بدلی راغا سیکریشن سیوا کن دی آغا سیکریشن سو کی کم کی سائڈ افیکٹ دے سر ہیڈ ایک دے نوزیا دا ڈائرا دا سائڈ افیکٹ کچھ دے دین ہیڈ ایک کولیشی نازیا کولیشی ڈائرا شو ابڈومینل پین شو ڈیزنس شو یا کانسٹیپیشن وغیرہ دا کولیشی ددینا علاوہ کموں گو گورو سیمیٹیڈین چکم دے دا سیمیٹیڈین چکم دے دے ایڈورس افیکٹ چکم دے اغازم سره کاس کې گاینوکومیسٹیا چکم دے فامیل کی گاینوکومیسٹیا کاس کول شي دا مطلب یو ایڈروجین کم پراپرٹی ان چکم دے مطلب هم سیکشوالی چې لغریه کم مسل ڈیولپمنٹ چکی دا میل دا پارس دا مطلب ضروری دی کنه یا کم دغه چکم دی دا ایڈروجین کم پراپرٹی ان چکم دا میل دا پار دا ډیر امپورټنٹ نو کپرس کین کیس مونږه دا سیمیٹیڈین ډرګ ورکو دا غیر ایڈورس افیکٹ دی مطلب دی پیشنٹ تا گاینوکومیسٹیا چې دا ورته کاس کول شي مونږ با په دې دغه کیسه کې کم کس ډیفیشنسی و نو باغې کې مونږه احتیاط کوو تھراپیټک یوز کوم غو ګور د ایچ2 بلاکر چې کوم دی داغه تھراپیټک یوز چې دا غسه سره نو ګور الډی مونږه په دې تیر دا کې دا خبرې کړو چې دا مونږ د ګیسټرو انټسټاینل ریفلکس کم ډیسارډر چې کوم دی دا مونږه د هغه خلاف چې کوم دی یوز کوو دا وسغه سلاش دی ګوره څنګه چې مونږ په پیر دا کړو چې ډایکلومین کوم دی بلاک مونږ دی کولرجیک ریسپټر چې دا غ بلاک کوي کم سیټی سیمیټیډین مونږ ورکو د هسټامین 2 ریسپټر چې دی بلاک کوي او د څنګه بلاک کوي د کم ریسپټرز پوری دی په پروستاگلاندین ای 2 دغه ترغه کیږي بلاک کیږي میزو پروستول چې کوم دی د څنګه سټیمولیټډ کوي پروستاگلاندین ریسپټرز کنه دا ټول مونږ چې دی دا کړه او بیا دا غې د لاسه زموږ سره ایډینلین سایکل چې دغه شو بیا ای ٹی پیز د شي ای ٹی پیز په اکټیویټ کې زموږ سره سی ای ایم پی او چې کله هغه سی ای ایم پی زموږ سره دغه کې نو بیا زموږ سره هلته پروټین کاینیز اکټیویټ شي او چې کله پروټین کاینیز اکټیویټ شي زموږ سره هلته پروټان پمپ چې شي کله پروټان پمپ دغه شنو هلته ایچ پلس آین چې کوم دی هغه ګیسټریک ایسید دغه لا شو هغه ایکسچینجینګ وکړي زموږ سره کنه هغه سی ایل چې کوم دی او هایډروجن آینز دی هغه دوانه بیا یوځی شو چې کله دوانه یوځی شو هغه زموږ سره ایس سی ایل دغه چې کله ایس سی ایل دغه شو هغه دغه نه بار تر شو ایس سی ایل سیکریشن وکړي نو زموږ سره هلته شو چې ایچ پایلوري دغه چې دی انفیکشن دغه چې دی هغه سی واشي د دین لاو کوم ګورو ایچ2 ریسپټر انټاګونیست کوم دی داغه تھراپیټک یوز یې سره نه ګورا تھراپیټک یوز داري چې کم کستا پپټیک السر شوی لري دا موږ پاغه پیشنټ کور کو دین لاو کوم اکیوټ سټریس السر چې وته شوی دی پاغه پیشنټ کی بور کو دین لاو کوم ګیسټرو ایسوفیجل کوم ریفلکس ډیزیز چې وته شوی دی یا ډیسارډر شوی دی دا موږ پاغه کور کو یعنی مطلب دا ایچ2 ریسپټر چې انټاګونیست د دې تھراپیټک یوز دی چې په دې ډیزیز کې دا سره مطلب یعنی مطلب افیکټیو دی ردی افیکیسي چې کوم دا سره یعنی مطلب افیکټیو چې داغه افیکٹ چې دا خالد دا زموږ سره د تھراپیټک یوز دی.